د VOA ډیوا په دې ځانګړې خپرونه کې زه بهشته تلاش او زه شهزاده تاسو ته هرکلی وایو. د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ به نن د کانګرس د هاوس اف ریپرزنټیټیو او د یوانې بالا یعنې سینټ شریکې غونډې ته وینا کوي او تمه ده چې په دې وینا کې به صدر ټرمپ د امریکا اقتصاد، مهاجرت، د وفاقي حکومت حجم کمولو او د خارجه تعلقاتو په اړه خپله تګلاره او په نورو اهمو مسلو بحث وکړي. د VOA ډیوا په دې ځانګړې خپرونه کې به د صدر ډانلډ ټرمپ د وینا وړاندې د خپلو همکارانو محمد اکرام، افتخار حسین او د څېړونکو واحد فقیري او احمد سیر داودزی صاحب سره به خبرې کوو چې په دې وینا کې به په کومو موضوعاتو د بحث زیات امکان دی. د امریکا دننه کومې لویې ستونزې یا مسلې دي چې صدر ټرمپ غواړي چې هغه باندې بحث وکړي او په خارجه تګلاره کې به د اوکراین او منځني ختیځ ترڅنګ د اروپا او نورو هیوادونو سره د امریکا په اړیکو کومې خبرې کوي. دلته به یو لنډه دمه اخلو، چېرته ځئ مه موږ سره اوسئ. د لنډې دمې وروسته راځو او دا خپرونه مخ په وړاندې بوځو. خپرونه کې ښه راغلاست. خپرونه دوام لري او دا مهال د زموږ قدرمن همکار محمد اکرام چې دا مهال د کانګرس د ودانۍ د مخې نه را سره مل دی، دوی سره به خبرې کوو چې د ټرمپ د کانګرس دا ګډې غونډې ته څه خبرې به کوي. نو محمد اکرام تاسو ته ښه راغلاست وایو. خدای مو راوله. تاسو زموږ اواز اورئ؟ ستاسو اواز موږ ته راځي. بالکل، ډېره مننه. خدای مو راوله. مننه اکرام، ډېره مهرباني. اکرام، لومړۍ پوښتنه دا کومه په عمومي توګه د صدر چې کومه وینا وي سټیټ اف د یونین دې ته ویل کېږي، خو دا ځل د صدر دې وینا ته د ګډې غونډې وینا ویل کېږي. که لږ زموږ کتونکي اورېدونکي په دې خبر کوي چې ولې دې ته سټیټ اف د یونین نه وایي؟ دا سټیټ اف د یونین په دې وجه نه دی چې د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ یو کال نه دی پوره شوی. عمومي توګه باندې چې کله اولنی کال وي، انتخابات په کوم کال چې وي، نو هغه سټیټ اف د یونین نه وي. دې ته جاینټ سیشن اف د کانګرس وي، یعنې د کانګرس په ګډه ایوان یا په ګډه چې کومه غونډه وي دې ته وینا ویل کېږي. نو د دې وجې نه دې ته سټیټ اف د یونین نه وایي، دا جاینټ سیشن اف کانګرس دی، یعنې د کانګرس ګډې غونډې ته وینا ده. او په دې کې به ډانلډ ټرمپ تر اوسه پورې چې څه کړي دي او راتلونکي کې څه کول غواړي، هغه ټوله ایجنډه به امریکایي ولس او د کانګرس غړو ته وړاندې کوي. اکرام، امریکایي مطبوعات څه وایي چې نن به صدر ټرمپ په خپله وینا کې د امریکا دننه په کومو ستونزو یا مسلو باندې به بحث کوي؟ بهشته تلاش، یقینا بهرنۍ هم ستونزې او ایجنډه ده، خو د کورنۍ هغه تر ټولو غټه ده. د امریکې اقتصاد باندې به ډېرې خبرې اترې کېږي. ډانلډ ټرمپ امریکا ګریټ اګین یو ناره او چغه وهلې ده چې امریکا به څنګه یو لوی طاقت یا لوی هیواد جوړوي. په هغې کې یو شمېر د نوموړي په ایجنډه باندې دي. یو د مهاجرت د امریکې هغه د نوموړي په ایجنډه باندې ده. د دې نه علاوه نوموړي چې په حکومتي اډانه کې کم کټس یا کموالی کړی دی، ډېر چې کم نوکرۍ دي هغه یې ختمې کړي دي. د ډپارټمنټ اف ګورنمنټ افیشنسي په نوم سره یا ډوج نوموړی به امریکایي ولس ته دا واضحه کوي چې څومره بچت یا پیسې کمې کړي دي. او د دې سره سره په ملک کې د امریکې بجټ را روان دی. کانګرس به دا منظورۍ د 14 مارچ پورې وخت د دې نه وروسته به بیا څه کېږي، ځکه چې دا ډیډلاین دی. نو هغه غواړي چې په کانګرس کې چې نوموړي ته یا ریپبلیکن ګوند ته اکثریت، ډېر کم اکثریت ترلاسه دی. د کانګرس نه د نوموړي د ایجنډې لپاره چې کوم بجټ دی هغه منظور کړي. اکرام، که لږ بیا په بهرنۍ تګلاره باندې خبرې وکړو او تیرو څو ورځو یا تیرو څو اونو ته وګورو، که د اوکراین د صدر د امریکا سفر وګورو، بیا دغه شان د کینیډا، چین او مکسیکو باندې سره چې کوم تجارت دی په هغې د
ټیکسونو خبرو وکړو نو تاسو غواړئ چې کوم بهرنۍ تګلاره ده یا د نړیوالو یا نور هیوادونو یا ګاونډي هیوادونو سره د امریکا د اړیکو خبره ده پای کې به کم مهم ټکي یا کمې مسلې داسې دي چې ټرمپ په هغې باندې لومړی وینا کوي. شهزاده نن د امریکې ټوله میډیا او خاص کر د امریکې وال سټریټ د دې هر څه نه ډکو نن ډانلډ ټرمپ چې کوم ټیرفز اعلان کړیو په کینیډا په میکسیکو او په چین باندې په کینیډا او په میکسیکو باندې 25% یعنی د کینیډا او د میکسیکو نه چې امریکې ته کم سامانونه راځي په هغه باندې 25% او د هغه په جواب کې نن کینیډا هم چې کوم هغه عمر ټیکسونه یا ټیرفز اعلان کړو په امریکایي سامانونو باندې دا یو ډېر لوی موضوع او بیا نن هاورډ لټنیک چې د امریکې د تجارت سکرټری یا سیکریټری دی هغه ویلو چې کېدای شي یو لار را وباسل چې سبا له ډانلډ ټرمپ اعلان وکړي اوس یې پته نه لګي کېدای شي آیا په دې وینا کې کومه خبره کوي چې د هغوی سره کوم لار او باسي او کنه ځکه چې دا د فنټنل یا د مخدره مواد نشیتو کې دي ډانلډ ټرمپ دا ټول لګوي چې ګینه دغه ملکونو د امریکا ته دا راځي که څه هم جسټن ټروډو د کینیډا وزیر اعظم ویلو چې د کینیډا نه ډیر لږ ځي خو بیا هم هغوی کوشش کړی دی چې بارډر یا پوله په هغه باندې نور هم امنیتي ګامونه سخت کړي د کینیډا په نسبت باندې د میکسیکو نه ډیر دارازي نو دغه به یو ډیر لوی خبره وي چې ډانلډ ټرمپ په دې باندې خبرې اترې کوي چې آیا دغه ټیکسونه به په ځای وي په دې کې به کوم نرمي کېدای شي یا دا بیا ودرول شي ځکه چې په دې کې د یوې میاشتې لپاره زند راوستل شوی وو تر د نن ورځې پورې یعنی د 9 یا د سهشنبه د ورځې پورې نو زیات امکان دی په دې هم خبرې اترې وشي او زمونږ همکار افتخار حسین صاحب هم خبرې اترې کوي خو د یوکرين مسله هم ډېر غټوي په هغه باندې خبرې اترې کیږي او د وال سټریټ جرنل هم ځینې رپورټونه داسې ورکړي دي چې د امریکای پخوانی جرنل او په یوکرين کې د امریکای سفیر هغه هم په رابطه کې د یوکرين د صدر ولودیمیر زيلنسکي سره چې هغه بیرته راځي خبرو اترو ته کینی زیات امکان دي کوم د وینا مخکې د تړون امکان نه ښکاري او د دوړو په منځ کې دا امکان شته چې یو ځل بیا کینی او خبرې اترې وشي. محمد اکرام که یو زببر تغابل پرسل دلار سودا کانګرس ته ګډه د غونډه چې د یاد وینا چې نن صدر ټرمپ ورکوي آیا په تاریخ کې مخکې هم دا سیسوي دي کیا دا اول ځل دی چې د سټیټ اف د یونین څخه مخکې وای دا رنګ ویناګانی کیږي دا کوم اول ځل نه دی دا ویناګانی کیږي نو موړې یقینا دا د مخکې نه په پروګرام کې و دا ویناګانی کیږي او موړې بخپله ایجنډا وړاندې کوي او خاص کر هغه خپل ټکی مو چې په څومره لږ وخت کې څومره ډېر کارونه کړی بلکې د کانګرس نمائندګانو ایوان سپیکر هغه په خپل وایي چې په لږه موده کې ډېر کارونه سره کړی دي یو بل خبره ده بس د ډیموکراتس خبره مو کوم هغه په دې باندې نیوکه کوي ما د دوج خبره وکړه نو ایلان مسک چې د ټسلا سی ای او یا مشرم دی سپیس ایکس مشري هم کوي ټوئیټر په خوانه ټوئیټر او سنټ ایکس هغه هم د خپل کمپنی د ځکه چې دا پرایویټ نو هغه هم په دې کې وي د دې نه علاوه د ډیموکرات اړه به هم ځنې کسان راځي او په دې کې به کېدای شي هغه خلک هم خاص کر هغه تورونه لګوي چې خاص کر میډیکیډ او میډیکیر دی ډیموکراتس دا ټول لګوي چې د هغه پیسې کې د شي کم کړی شي په بجټ کې ځکه چې دا پیسې به کم ځای راځي ډانلډ ټرمپ کله خپل بجټ د بجټ کې کماله به کم ځای راځي پیسې به کم ځای کمیږي د دې د وجه هغوی ځنې خلک هغه راولي چې هغه په ممکنه توګه باندې متاثر کېدي شي نو دا د دواړو غوندونو لپاره یو مقوي چې هغه خپل خلک هم راولي اعلان مسک هم په دې کې وي او ډیموکراتس هم په دې کې خپل کسان په اپوزیشن کې راولي. مننه کو محمد اکرام تاسو به واچ د معلومات تاسو وړاندې کړل بیا به هم پر دې باندې د وینا بعد به هم خبرې کوو او از مشترکه په څو شیبو کې به زموږ همکار افتخار حسین به د کانګرس د ودانۍ سره څخه هم مستقیما را سره راځي په دې خبرونه کې او کېږي هم ته تاسو کو چې د امنیت صورت حال د چې کلام خبرې کول نو شاته د پولیسو ډېر اوازونه را روانه راتله باغی خو به د کانګرس ودانۍ ته تللی دي نو معلومات به اخلو چې امنیتي صورت حال څه دی مخبل د وایس اف امریکا دیو چې کوم بلډینګ دی د کانګرس ودانۍ ته نږدې دی نو هم د ورځې ډېر زیات امنیت ساتونکو لیدل کېدو
کله چې د ورځې موږ راتلو نو اوس خو هغه د وینا وخت نږدې دی نو ګورو بچي اوس حالات دي دغه تفصیل به د افتخار نه اخلو سو وخت افتخار موږ سره بسکای باندې راشي او تر څنګه په خارجي تګلارې بل نور دا غینه پښتنه کوي کرام خو یې سټ کی ویل خو واړو بچ لک تفصیلی خبرې وکړو چې ستمې دي امکانات دي امریکایي مطبوعات سوي چې په اوکرين باندې با صدر ډانلډ ټرمپ سوي په منځني ختیځ باندې بسوي بیا د نورو هیوادونو سره چې کوم آسیایي مملکتو پاکستان سوي خپل پاکستان افغانستان په حق باندې افغانستان په حق لاغي وخت ذکر کړی دی خو تم استدې چې په دې وینا کې د افغانستان ذکر کوي کنه کوي او دغه شانتي بیا چې کوم د تجارتي ستونزې روان دي د مختلفو هیوادونو سره په دې باندې به هم د خلکو یا د امریکایي مطبوعاتو چې کمیټه مې دي دغه بعد افتخار حسین صاحب نه پښتو چې څو خازم سره په سکایپ باندې راشي د هغه وروسته موږ سره قدرمنو کتونکو ملمانو مرزي دغه ملمانو کې سرنکاران دي دا غینه بیا تفصیل اخلو د وینا مخ کې هم او وروسته هم د وینا مخ کې با چې تم سدي سیم کان دی چې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ په 13 ونیمه میاشت کې د کم سداسي ګامونو پورته کړی دي کوم فیصله کړی دي دغه په حق لپاره ایجنډا سلري راتلونکي ایجنډا سره کورنی سیاست په حق باندې هم لکه څنګه چې تاسو ملک هم هغه غټ ګامونه اخیستل سوي دي لا هم کم پاتې دي څنور پالیسیز چې هغه به مخې ته راځي او همدارنګه د بهرني هیوادو سره به تګلارې چې صدر ټرمپ مختوي نو زموږ سره به په دې خبرونه کې وو مشتس کوم خبرې په انتخابي کمپاین کې کړې خلکو سره کوم ژمنې کړې وي نو ژمنې څومره وسره رسیدلې دي څومره پاتې دي دا ټول پښتنو دا خبرونه با د ډانلډ ټرمپ د وینا ورستو هم روانوي دا ځانګړي خبرونه د وایس اف امریکا دیوا د واشنگټن سټوډیو نه تاسو نه خبرې غاوري هغه کسان چې اوس ټلویزیون ته کې نستلي تاسو ته یاد کو چې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس غړي غونډې ته وینا کوي دا د صدارت د څوکۍ سمبالولو یو نیمه میاشت وروسته د وینا ده عمومي توګه باندې چې کله د صدر د صدارت یو کال وشي د کال تو خوشي نو په دې وینا ته سټیټ اف د یونین ویل کېږي په دغه کې د خپل یو کال چې کومه کارکړدګي وي هغه وړاندې کوي خو نن چې دا کوم وینا ده نو دا سټیټ اف د یونین نه د کانګرس غړي غونډې ته وینا ده په دې کې با ډانلډ ټرمپ د خپل راتلونکي پلان پاک باندې هم خبرې کوي او په 13 یو نیمه میاشت کې چې د کم سکړې دي پاغه به هم خبرې کوي په دې کې د امریکا کورنۍ سیاست د کورنۍ مسلې دي د شانتي خارجه تګلارې دا پای کې خارجه تګلارې کې د بهرونو هیوادونو سره د امریکا د اړیکو خبره ده د اروپאי هیوادونو سره د غشانتي دا وخت کې وګورو نو دوه غټه مسلې ستونزې چې کومې وي هغه د اوکرين جګړه او د منځني ختیځ کې د اسرایل او د حماس جګړه دا کوم چې ډانلډ ټرمپ د انتخاباتو په مهال ویلي چې هغه څنګه هم صدر شینو د دوه جګړې به بندي یا به ودري یا به ختمي نو دغه به یقینا په خپل وینا کې نن په دغه باندې هم خبرې کوي چې دغه دوه ژمنې چې دی کړي یا بیا به ویل چې کزر عالم جګړې به ختمو منو دغه جګړې کم ځای ته ورسېدي هغه ختمېدو ته نږدې دي نو دغه ټول خبرې به د خپل ملمنو نه پښتو دغه نه پښتنه کوي بیا چې کله ډانلډ ټرمپ وینا وکي په وینا کې چې دا خبرې وکي موږ بیا د خپل سړونکو نه دا پښتنه کوو چې د دې په د وینا چې کوم کړي دا دغه تر مخه دغه مسلې کم دي کورنۍ مسلې دي دا به څومره وخت کې حل کیږي یا څنګه ومخکې بالکل او لکه څنګه چې محمد اکرام صاحب هم تاسو خپل خبرونه کې دا ونه وکړل خپل قدرمن لیدونکو سره هم دا شریک کو چې همدارنګ ویناګانی کانګرس ته ګډ وینا چې دا هغه اول ځل رونالد ریګن چې دا هغه کړی و او کله چې هغه دی صدر سوی و د امریکا او همدارنګ د امریکن پریزیدنسي پروجیکټ چې یو غیر وای چې یو نان پروفټ اداره ده هغه دي هم دغه د معلوماتو تر مخه چې دا رنګ ویناګانی رونالد ریګن په 1980 کال کې کړی و او همدارنګ جورج ایچ ډبلیو بوش دی هغه د 1990 کې کړی و بل کلینټن بیا 1993 کال کې همدارنګ جورج
ډبلیو بوش دی هغه دی په 2001 اول کال کې کړی و هم براک اوباما بیا په 2009 کال کې او ډانلډ ټرمپ بیا 2018 کې او جو بایدن بیا 2021 کال کې دا رنګه ویناګانې کړې وې نو دا صدر ټرمپ هم نن دغه ګډه وینا بلري نور معلومات به هم دغه وینا به د امریکا په وخت باندې نه به چې امکان شروع کیږي پاکستان کې نو به وزو لاندې د میته د منور سرازو خبرونه به مخ وړاندې وځو ویډیو په سټلایټ ټي وي هر ورځ سلیویریش ساته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي د یوټل سټلایټ فریکوئنسي یا سبې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ سلیویریش ساته لډي وسره اوسئ بیا ستړي مشئ د وایس اف امریکا دیوا دا ځانګړې خبرونه چې تاسو ته د واشنگټن ډي سي نه نه پنځه وړاندې کوو دا وخت زموږ همکار افتخار حسین دا وخت زموږ سره کانګرس د ودانۍ نه نه پنځه د اسکایپ په ذریعہ مل مشوي دی افتخار تاسو تر کله وایي ستړي مشئ ډیره مننه افتخار لمړی خو راته دا وایي چې بهر تاسو چې کله د ودانۍ ته تللی نو سم ولیدل په عام ورځو کې چې بهر په د دې ودانۍ بهر ګرځي راګرځي نن څومره بدلون او امنیتي ګامونه پورته کړی شو او یقینا د ډیوی کتونکو ته به دا وایم چې د کانګرس دا ودانۍ د کم چینوم کینن دی دا د کانګرس په یو څو ودانو کې و د چرته چې دلته سو قدمه کې جفت د کانګرس په ودانۍ کې به سوشي به ورسته د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس غړي غونډې ته وینا کوي چې چې کله راتلم شوې نو دلته ډیر زیات زې په زې پولیس ولاړو او ما وکتل چې یو څو زینو کې داسې ځنې خلک هم راغونډ شوي د احتجاج په توګه بیا ډیر ګاډي او ډیر هغه زې په زې لارې بندې کړې شوي چې د یو اړخ نه خلک ته دا وینا کوله پولیسو یا نورو چارواکو چې د دې مین لار باندې تاسو نشئتلی ځکه چې نن سکیورټي ده نو په بل اړخ باندې براتاویږي په عامه توګه چې کله موږ د وایس اف امریکا د ودانی هم کانګرس ته ډیره لنډه د خپل کتونکو ته بویم دینه چې کله موږ راوځو نو ډیر په اسانه باندې بس مخامخ راشو نو نن سحرم زتلې وم چې د دې مخامخ ز ودرېګم او خپل کتونکو ته هغه لږ د وړاندې نه حال ورکما نو بیا پولیس والا ماته وی چې نن دلته کې د کیمرو بهر اجازه نشته ته لږ وړاندې زی نو دلته کې بیا زې په زې به تاسو کې ځکه چې هغه لارې ټولي بندي کړې وي د نن وړي لارې خلاصي کړې دي او د خلکو لپاره تګ راتګ چې دی هغه څه نه دي بیا مو کتل چې میډیا دلته ډیره راغلی و چې راغلم نو په عمومي توګه وی چې کوم دلته دغه سي غټ دغه وی ویناوی د صدر د امریکا نو خلک وی خو نن زګورم چې د میډیا د وړاندې نشمار ډیر دی افتخار حسین صاحب په نننۍ وینا کې څه تمې دي چې صدر ټرمپ په خارجه تګلارې کې په کومو مسلو بحث کوي یا هغه کوم نړیوال چیلنجونه دي چې صدر به د کانګرس غړي غونډې ته په وینا کې یادونه کوي چیلنجونو خبره به کیږي خو زبده وایم چې هغه به اول خپل ګټم بیانوي دا ښکاری چې د خارجه تګلارو کې د ګټو خبره چې کیږي نو پاغه کې دوه درې بنیادی خبرې دي یو خو د یوکرين سره د جګړې ختمولو د روسو یوکرين ترمنځ د غوي سولر راوستل امن راوستل پاغه کې یو ډیر داسې دریز اختیارول چې کم دوی د امریکا په ګټه بولی صدر ټرمپ بلدار چې ټیرفز یعنی مالیه چې کمی دي هغه د چین د کاناډا او مکسیکو دا هغه هیوادونه دي چې د امریکا سره ډیر زیات تجارت دی د التنه مالونه راځي نو دی وی چې ځای مارکیټونه هغه ته تاوان رسیږي او د کاناډا او مکسیکو لپاره خدای دې چې دوی په غیر قانوني ډول باندې چې خلک راوړي امریکا ته دا غي مخه ونیسي او د ډرګز خبره کیږي چې کم نشئی توکي دي خاص کر د مکسیکو نه پاغي باندې دغه فشار اچي چې د دې لار ونیسي یعنی غیر قانوني خلکو امریکا ته راتګ بیا د یوکرين جګړه د غي لپاره هڅه کول
چې دا ختمه کړي او امن راولي. بیا ټیرفس دي یعنی مالیې دي چې د امریکا اقتصاد ښه کړي. نو دا به د ګټو په توګه باندې بیانې. میډل ایست چې کوم دی منځنی ختیځ یو مهمه مسله ده، خو په هغې کې هم صدر ډانلډ ټرمپ چې دی تر اوسه پورې څنګه چې دوی واک اختیار واخیستلو نو د حماس سره د ډزبندۍ لاره هواره شوه، ډزبندي وشوله. بیا یو شمېر د اسرائیل چې کم خلک یې تختولی وو په 9 اکتوبر باندې تیر، نو هغه خلک هم پرېښودلی شو. خو د هغې ځای لپاره به هم دې چې دی په دې خپله وینا کې یوه تګلاره یا څه وړاندې سوچ یا فکر ښیي. نو دغه غټې مسلې دي، خو په دې ګټو کې یوه بله غټه خبره دا ده چې د وفاقي حکومت خرچې کمول، د هغې د خلکو د کارکوونکو شمیره کمول، د هغې لپاره ډوج یوه اداره ده چې ایلان مسک یې مشري کوي. نو امکان دی چې په دې باندې هم خبرې اترې وشي. ډېره مننه افتخار، ډېره مهرباني ستاسو. ډېره مننه. قدرمنو کتونکو یو لنډه دماغ خو د مې وروسته بیا راځو. دا افتخار حسین چې موږ ته د کانګرس ته ودانۍ وړاندې کوو. تاسو ته به در یاده کړو چې څنګه د صدر ډانلډ ټرمپ دغه وینا ختمه شي نو موږ به یو وارې بیا محمد اکرام او افتخار حسین ته ورځو او د هغې نه به دغه وینا چې کوم مهم ټکي دي بیا چې څنګه دي وویلې چې یاره کم چیلنجونه دي په هغې به هم خبرې کوو او چې کم د دې ګټې دي یا لاسته راوړنې دي هغه به هم د دغو نه او سره د دې چې زموږ سره کم مېلمانه راځي د هغې نه به دغه پوښتنې کوو. نو یو وارې بیا تاسو ته وایو چې دا ځانګړې خپرونه ده د واشنګټن ډي سي د سټوډیوز نه نیغ په نیغه د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ نن د کانګرس ګډې غونډې ته وینا کوي. په دغه وینا کې به څه وي، د دې مهم ټکي به څه وي، په دې کې به د امریکا دننۍ او بهرنۍ تګلاره باندې کمې کمې خبرې کیږي، په کومو هیوادونو به بحث کیږي، دغه ټول به تاسو ته وړاندې کوو. موږ سره به یو شمېر مېلمانه هم راځي. دا هم وایي چې څه هغه تمې دي چې د دې وینا څخه تمې څه دي چې په دې وینا کې به صدر ټرمپ پر کومو مهمو موضوعاتو باندې خبرې وکړي. څېړنکاران مو سره به وحید فقیري صاحب هم په لنډو شیبو کې به په دې خپرونه کې را سره ګډون کوي، هغو دې سره به خبرې کوو. همدارنګه سیاسي څېړنکار احمدزي به هم په دې خپرونه کې را سره راځي، هغو دې سره به هم خبرې کوو چې منځني ختیځ په هکله باندې به څه داسې هغه خاصې خبرې وي چې صدر ډانلډ ټرمپ ورته کتنه کوي، هغو دې په هکله به خبرې کوي. همدارنګه به بیا موږ د لکه څنګه چې تاسې مول کله چې وینا خلاص شي چې وینا همدلته دا ګډه د کانګرس وینا د صدر ټرمپ د چې د هغه په 9 بجو به د واشنګټن ډي سي په وخت 9 بجو باندې ښه انو ولاړ به سه ولندې د میته زموږ سره اوسئ. قدرمن لیدونکو اوریدونکو په خیر راغلاست او بیا هم وای تاسو ته یادونه کوم چې نن د ځانګړي خبرونه تاسو ته وړاندې کوو. د کانګرس ګډې غونډې ته به صدر ډانلډ ټرمپ نن وینا کوي د واشنګټن ډي سي په 9 بجو باندې او په دې وینا کې څه تمې دي، په دې وینا کې څه به پر کومو موضوعاتو مهم موضوعاتو به خبرې کیږي. د دې لپاره د خبرو اترو لپاره زموږ سره واحد فقیري صاحب چې یو سیاسي څېړنکار دی د مهال د ورجینیا څخه را سره مل شوی دی. تاسو ته ښه راغلاست وایو فقیري صاحب. تشکر مهربانه. سلامونه هم. وعلیکم سلامونه، مننه د وخت راکولو څخه. فقیري صاحب تاسو هم خبر یاست چې نن به په خپل وینا کې صدر ډانلډ ټرمپ په یو شمېر خارجي تګلارو بحث کوي. څو ورځې وړاندې د امریکا د خارجه چارو سکرټر مارکو روبیو په افغانستان کې د داعش او نورو توندرو ډلو خبره کړې وه. تاسو څه ګڼئ چې نن به صدر ټرمپ په خپله وینا کې په افغانستان کې د توندرو ډلو او د دغې نه امریکا ته او د امریکا ملګرو هیوادونو ته به په خطر کومه خبره وکړي؟ زما خپل عقیده دا ده چې شاید د ښاغلي ټرمپ زیاتره تمرکز د خبرو پر خپل امریکې باندې وي، د اوکراین پر موضوع باندې وي
د قیمتونو د جګوالي او د ټاریف یا د مالیاتو پر دغو موضوعاتو باندې او د مهاجرینو البته د مهاجرینو د ایستلو د ډیپورټیشن په برخه کې هغه ډېری خبرې به په دې پر دغو مسایلو باندې وکړي دا چې آیا د افغانستان مسله به هم یاد کې او کنه زه نه پېژنم مګر پر هغه ځای پورې چې اخبارونه ما کتلې دي د نن ورځې مهم اخبارونه لکه نیویارک ټایمز او وال سټریټ ژورنال ما تر اوسه پورې دا شی نه لیدلی چې دی به افغانستان یاد کې او زما عقیده هم دا د شای کې چیرې یاد هم کې یوازې دغه وایي چې بایدن په ډېر بیړه راووتی او دا زموږ د حیثیت لپاره ډېر بد او زبا د خپل وسلو د اخیستلو خبره بو کې هغه تکراری خبرې چې په خوا کړي زه فکر کوم بیا تکرار کوي مګر زما خپل عقیده دا ده چې زیاتره تمرکز دی پر هغه اوکراین مهاجرینو انفلیشن او په اصلاحات په دننه په حکومت کې چې د دوج توای یا د ایلان ماسک وزارت پر دغه مسایلو به ډېر فوکس وکړي نو فقیری صاحب د سکیورټي خواته ګوري د امنیت کله چې خبرې کیږي نو د افغانستان وسیمه تکتل یا مسیحي هوادو ته په کده په خاص تور د افغانستان په حق لباندې د داعش د شتون یا هم دغه ډلې دغه کوم حمله چې مخه ترازی فکر نه کوي چې دا په امریکا ته هم په دې وینا کې به یو څه اندازه ځای ولري چې پر هغه باندې به خبرې وسی کیس فکر نه کوي تاسو خو ویل چې نه کیږي خدای د امریکا د امنیت سره تړلې موضوع فکر کوي چې ده کیا ولې نه یعنی د امنیت سره تړلې موضوع ده مګر زما خپل عقیده ده چې شاغلی ټرمپ امریکایانو ته ډاډ ورکړي چې زه اوس راغلم او زموږ مخالفین به بیا د دې جرأت ونه کړي چې پر امریکا باندې حمله وکړي یا موږ ته ضرر راورسوي او که چیرې وکړي زه به دوی ته ډېر غاښ ماتونکی جواب ورکړم زه فکر کوم چې شاغلی ټرمپ تر ډېره حده پورې د امریکایانو هغه تشویش موجود دی د حمله په ارتباط هغه برخه کې او دا ورته وایي چې تاسو په دې برخه کې مطمئن اوسئ اوس هغه د پخوانی خبرې ولاړلې پخوانی خلک ولاړه کمزوري لیډرشپ چې یا مشرتوب چې هغه ولاړې اوس داسې سړی په سپینه معنی کې ناشتي چې جهان ته بیریږي جهانیان ته بیریږي او څوک په دې جرأت ونه کوي چې امریکا ته چپ وګوري زما خپل عقیده ده چې د شاغلی ټرمپ زیاتره تمرکز پر داخلي مسایل ویل کده چې په خپل کمپاین کې هم دا غویلی و چې میک ګریټ امریکا اگین میک امریکا ګریټ اگین هغه باندې به تمرکز وکړي چې څنګه د امریکای اقتصاد برته ورغوي څنګه امریکا د اقتصادي لحاظ د سیالیانو سیاله کې څنګه هغه تعرفات چې یا هغه خلک چې د امریکای د تجارت څخه سوء استفاده کوي لکه چین لکه مکسیکو لکه کاناډا هغه چې امریکای ته ډیر شان صادروي بلکې او په مقابل کې د امریکای څخه کم شان اخلي څنګه د وګړو سره مقابله وکړي دا اوس کې هم نه هم پر مکسیکو او هم پر کاناډا او هم پر چین باندې نوي تعرفات لګول دي زه فکر کوم چې اکثریت فوکس به د اقتصاد پر جوړولو باندې وي خلکو ته اطمینان ورکول چې امریکا د بیرته بیا جوړولو په حالت کې ده زه راغلم او زه بیرته امریکا بیا جوړم وایي فقیري صاحب شعیب زاده یم که تاسو لږ د خپل مایک ته یا کمپیوټر ته نږدې شئ ستاسو اواز لږ کم راځي او زه پوښتنه دا کوم چې کله امریکا صدر ډانلډ ټرمپ انتخابي کمپاین کوي هغه په خارجي تګلارو کې او بیا چې کله یې سوګند پورته کوي پای کې دغه دوه چنګونه یاد کړي چې زه به د اوکرين جګړه مدروم او په منځني ختیځ کې به دا جګړه ختموم په دې تیر یو نیم میاشت کې چې په دغه دوه سیمو کې په اوکرين کې او په منځني ختیځ کې کوم څه شوي دي تاسو غنئ چې صدر ټرمپ دغه د خپل ګټې په توګه امریکایانو ته وایي چې وګورئ ما په اوکرين کې هم جګړه یا ودروله یا مې کم کړه یا مې خبره میز ته راوسته یا خبرو اترو ته راوسته سره د دې په منځني ختیځ کې دومره کسان خوشي شو الته دزبندي شوی دا یا ارزي شوی دا تاسو غنئ چې دا به د خپل ګټو په توګه باندې امریکایانو ته وړاندې کوي بله او زه فکر کوم په تیاره بیا د اوکراین موضوع به ډیره یاده کړي او وایي چې د اوکراین جنگ به ختم شي اوس هم تر ډیره حده پورې د اوکراین څخه داسې خبر راوځي د خپل
زيلنسکي او د دې څخه چې د جنگ ختمولو لپاره کار روان دی. اروپا هم په دې اخته ده چې د اوکراین په جنگ کې یو مثبت رول ولوبوي او په منځني ختیځ کې د اسرائیل او د حماس ترمنځ هم خبري روان دي، که څه هم هغه دوهم پړاو د څو مشکلات سره مواجه شوی دي. مګر زه فکر کوم چې هم په منځني ختیځ کې او هم په اروپا کې د جنگونو د ختمولو لپاره پبلک پرشر یا د خلکو فشار زیات شوی دی او زه فکر کوم چې خپل ښاغلی ټرمپ هم دغه پبلک پرشر څخه استفاده وکړي او ځان به د صلح قهرمان وتراشي چې زه د صلح لپاره کار کوم. زه یم چې د اوکراین جنگ به ودروم او هم منځني ختیځ کې صلح راولم. تر ډېره حده پورې به کوشش وکړي چې ځان یو صلح ساتونکی او د صلح مدافع او قهرمان وتراشي. زه فکر کوم چې په دواړو موردو کې زمينه مساعده ده، هم په منځني ختیځ کې د صلح لپاره شرایط آماده دي، خلک ستړي دي، هم اسرائیلیان ستړي دي، هم فلسطینیان ستړي دي او هم منطقه د جنگ ستړي ده او هم په اوکراین کې د صلح لپاره زمينه مساعده ده، فضا آماده ده، ځکه هلته هم خلک ستړي دي، اروپایان هم ستړي دي. په ډېره حده پورې ټول صلح غواړي. یعنې که چیرې ښاغلی ټرمپ دا خپل لاره تعقیب کړي او په خپل لارې باندې فشار واچوي، زه فکر کوم چې په اوکراین او په منځني ختیځ کې کولای شي چې ځینې مثبت اقدامات وکړي. او تاسو ویل چې په دې وینا کې به خپل ژمنې چې کوم د انتخاباتو په وخت کې دوی صدر ټرمپ کړي وي دا پاک لبانې بام خبرې کوي. دلته تاسو راتلونکي تګلارې په حق لباندې هڅه کوي چې څه به وایي چې راتلونکي تګلاره به د 4 کلو لپاره څه وي، آیا دغه په هکله به هم معلومات شریکي؟ زه به کې واحد فقیر صاحب دې پوښتنه کې زم یو خبره غواړم چې شامل کړم، هغه دا چې تاسو وختي وی چې هغه د امریکې دننه چې کوم د اقتصاد مسله ده یا د امریکې دننه کورنۍ چې کوم مسلې دي پاره زیات تمرکز کوي، زیات خبرې کوي. نو کداغه د ګرانۍ خبره راواخلو، تاسو غنئ چې په تیر ونیو میاشت کې په امریکا کې ګرانۍ کم شوې ده یا صدر ټرمپ چې څنګه وینا کړې و یا د انتخاباتو وړاندې ویلي چې په امریکا کې اقتصاد خکې ګرانۍ به ختميږي یا به کمیږي. نو تاسو غنئ چې هغه کم ژمنې شوې هغه په امریکا کې دننه دغه د اقتصاد مسله تر ډیره حد راکمه شوې ده یا نه ده کمه شوې؟ نه، زه فکر کوم د ګرانۍ په برخه کې د ښاغلي ټرمپ هغه خبره چې دی به انفلیشن یا ګرانۍ راکمه کې هغه نه ده سره. تاسو پیژنئ د راتګ سره یوازې د هګیو په قیمتونو تقریبا 40% زیاتوالی راغلی دی. یعنی هګۍ نور خوراکي مواد او کله چې دا د ټارف یا تعرفه خبره وسی دا به قیمتونه نور هم جګي، حتی د افوکادو د کیلو د نورو د خوراکي موادو چې موږ تاسو هر ورځ اخلو په بازار کې د هغوی قیمتونه بلا هم ډیر کې او دغه یو پر بل باندې بندیزونه لګول چې دغه نن راپورونه هم دا وایي چې چین به هم د امریکای پر صادراتو باندې چې امریکا ته د چرګانو غوښه واردوي، سوی بینز صادروي، پروغو باندې به تعرفات دي. یعنی که چیرې د تعرفاتو جنگونه الله دغه سکاش واخلي، زور واخلي، زه فکر کوم چې قیمتونه به نور هم جګ شي او دا به د ښاغلي ټرمپ هغه وعدې چې کړې دي چې دی به قیمتونه راښکته کې هغه به پوره نه کړای شي. او اوس هم موږ وینو چې ښاغلي ټرمپ چندان د انفلیشن یا د ګرانۍ په ارتباط خبرې نه کوي. هغه لکه په خوا چې کولې د بایدن په وخت کې چې کولې اوس نه کوي، ځکه اوس ټول راپورونه دغه وایي چې اته خلک شکایت کوي، خپل امریکایان شکایت کوي چې دا خو نور هم قیمتونه ګرانۍ ډیره شوې ده. په تیاره بیا د هګیو د چې امریکایان هر سهار خوري په هغه کې ډیر زیاتوالی راغلی دی. نو زه په دې مورد کې زه فکر کوم چې په ځینو ځایونو کې تر اوسه پورې هغه وعدې چې کړي دي هغه نه دي پوره کړي، مګر دا به ووایي چې دی به پر امریکای باندې فوکس وکړي، دی به پر هغه دی به آیسولیشنست دی به د نور ځایونو څخه امریکا راټوله کړي، یوازې به د امریکای پر اقتصاد باندې فوکس وکړي او دغه اصلاحات چې دی په دغه کې راولي په فدرالي حکومت کې راولي هغه به
هغه به د امریکایانو په ژوند کې مثبت بدلون راولي. حکومت به راکم کې، ټکسونه به راکم کې. دا خبرې وکړي، یعنی په دا خبر باندې بدای ډېر تمرکز وکړي چې مالیات په دې ورسته راکم سي او د خلکو په ژوند کې مثبت تغییر راسي او فدرالي حکومت به ډېرې خپل مؤسسات او ادارې د لاس ورکړي. او فقيري صاحب د صدر ټرمپ څو واري خپل په خبرو کې دا ویلي دي چې په افغانستان کې د امریکا پاتې سوي او وسلې چې د طالبانو په لاس ورغلي دي نو د نه دي خوشحال. څه فکر کوي چې دغه د وسلو د بیرته اخیستو په هکله باندې څه تګلاره یا هم په دې وینا کې به څه نور وضاحت واورو خبرې ور باندې وکړي کیا؟ یعنی د وسلو په ارتباط زه فکر کوم د خبره صرف د یو ارزو یو هیله یو امید دی چې دا وسلې باید برته راټول شي او طالبانو ته څخه دا وسلې باید برته امریکا ته ورکړل شي. مګر تر اوسه پورې په دې برخه کې کوم پلان نه دی طرح کړی، کوم پلان نه دی راسره شریک کړی چې دوی به دا وسلې څنګه راټولوي، طالبانو سره به څنګه معامله کوي او دا وسلې به څنګه برته امریکا ته راوړي. دا به د هوایي لارې څخه راوړي کبه د مځکې د لارې څخه د طالبانو ته د دې وسلو په مقابل کې پیسې ورکوي. دا به څنګه وي؟ تر اوسه پورې په دې برخه کې هیڅ خبره نه ده کړې. صرف یو هیله ده، یو ارزو، هغه ویل دی امید ویل دي چې زه دا کار کوم یا دا کار باید وشي. مګر تر اوسه پورې په دې برخه کې کوم عملی کوم پریکټیکل پلان نه دی بیان شوی. فقيري صاحب چې تاسو مشته وخت راکړ او په دې خبرونه کې را سره ملتیا مو درلودله، نړۍ مننه کوم تاسو ته وخت غواړم. تشکر، مهربان یاست. آباد اوسئ. قدرمن لیدونکو اوریدونکو، زموږ سره واحد فقيري صاحب چې سیاسي څېړنکار دی دا مهال د ورجینیا څخه په دې خبرونه کې را سره ملتیا درلودله او هغوی هم خپل نظر وړاندې کړي چې صدر ټرمپ په دې وینا کې پر کوم موضوعاتو باندې خبرې کوي. زیاتره امکان دی چې د امریکا صدر به کورنۍ مسلو باندې هغه مسلې چې کومې امریکایانو ته په انتخاباتو کې په هغې زیاتې خبرې کړې وي یا زیاتې هغې سره ژمنې کړې وي، نو نور په دغه وینا کې به سوي کومې خبرې به وي. دا خو چې کله وینا وشي د هغې وروسته به تفصیلي تاسو سره نور خبرې هم وړاندې کوو. دغه وینا به هم تاسو ته نیغ په نیغه وړاندې کوو د پښتو د ترجمې سره. پروډوسر صاحب چې دا وخت لنډه شندمه بالکل لاربسه ولنډه دما واخلو. تاسو چې رزيمه د ځنګړې خبرونه تاسو ته وړاندې کوو او په 9 بجو باندې به د صدر ټرمپ د واشنگټن ډي سي په 9 بجو باندې به دا وینا تاسو ته وړاندې کوو. نو چې رزيمه سره معلومات ډیوه سره اوسئ. وایس اف امریکا ډیوا دا ځانګړې خبرونه تاسو ته د واشنگټن ډي سي د سټوډیوز نه نیغ په نیغه وړاندې کیږي. د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ نن د کانګرس ګډې غونډې ته وینا کوي. دغه وینا به د امریکا په وخت باندې 10 منټه د پاسه 9 بجې شروع کیږي، پاکستان کې به وي د سهار 10 منټه د پاسه 9 بجې. تاسو ته به دغه وینا نیغ په نیغه وړاندې کوو. دغه وینا وروسته به زموږ سره څېړنکاران راځي، زموږ همکاران به راځي، د دغه وینا مهم ټکي به تاسو ته وړاندې کوو. اوس ورځو یو ریپورټ ته چې د دغه وینا وړاندې په امریکا کې څېړونکو او دغه شان مطبوعاتو د دې وینا په هکله څه ویلي دي. د یوکرین او د منځني ختیځ شخړو ختمول، د نورو ملکونو په درآمداتو ټیکسونه او د وفاقي حکومت حجم کمول هغه موضوعات دي چې صدر ډانلډ ټرمپ به د 9 یا 3 شنبې په ورځ د اوس نه یو څو شېبې وروسته امریکا د کانګرس ګډې غونډې ته وړاندې کوي. په دې موضوع د وایس اف امریکا خبریال یو ریپورټ تاسو ته زموږ همکار محمد عالمگیر وړاندې کوي. Mr. Speaker, the President of the United States. د کال 2019 په شان صدر ټرمپ د سه شنبې یا د 9 پر ورځ د کانګرس دوه ایوانونو ته یو واری بیا وینا کوي. په داسې حال چې ټرمپ انتظامیه هڅه کوي چې د یوکرین او د روس شخړه د مذاکراتو د لارې راغونډه کړي، اندازه ده چې صدر ټرمپ زیاتره خبرې په دې باب باندې کوي.
I'm looking for peace. We're not looking زه to د go سولې into a تړون big کوم. new موږ د war لسو کالو جنگ نه غواړو، موږ امن غواړو. play games. We want peace. د امریکا صدر کیدی شي چې کانګرس د اسرائیل حماس جنگ او د غزا د راتلونکي په اړه هم د خپل ترجیحاتو خبر کړي. د فروری میاشت په سر کې د اسرائیل وزیر اعظم بنیامین نتنیاهو سره ګډې خبرې غونډې په وخت صدر ټرمپ ویلي چې د غزا تړاو نه ښایسته سیمه جوړول غواړي. امریکا که دغه ځمکه ترلاسه کړه نو دې ته به وده ورکوي او په زرهاو خلک به ورسره په روزګار شي، کوم چې به ډیره غوره وي. کانګرس ته وینا کې تمه ده چې صدر ټرمپ د امریکا لخوا نور هیوادونو باندې کرایانو لګول پر شا خپل سوچ هم واضح کړي. زه د هغو په سوچ پوهیږم. هغه ګړي چې د کرایانو زیاتولو سره کاروباریان به مجبور شي چې خپل کارخانې بیرته امریکا ته راوړي. صدر ټرمپ کیدی شي چې هغه نیوکو ته هم ځواب وایي کوم چې دغه په انتظامیه اخراجات کمولو، دغه بند مخنیوي، خرچي راکمولو او سرکاري نوکرۍ ختمولو په لړ کې کیږي. زما په خیال هغه به د اخراجات کمولو په اړه خبرې کړي چې دا څومره ګټور کار دی. د امریکا سېنیټره الیسا سلاتکن چې پخوا CIA سره کار کوي، هغه به صدر ټرمپ ته د ډیموکراټانو لخوا ځواب وایي. شنونکي اوبراین غني چې ډېر امریکایان به دا وینا او دې ته ځواب د سوشل میډیا او نور ډیجیټل پلیټ فارمونو د لارې وګوري. د ویرونیکا بالډرس اګلاسیس لپاره محمد علمگیر، VOA دیوا، واشنگټن. خیر راغلاست قدرمنیدونکو اوریدونکو د ځانګړي خبرونه تاسو ته زه بهشته تلاش او زما قدرمن همکار شهبزاده تاسو ته واشنگټن د سټوډیو د نه خبرې غوړاندې کوم. او له سوشل میډیا په دغه دی ورلو د کانګرس ودانې ته چې بعد امریکا صدر ډانلډ ټرمپ یو څو شېبې وروسته وینا کوي د امریکا نائب صدر د جدي وینس او داغه ترڅنګ به نور چې کوم امریکایي لوړپوړي چارواکي دي هغه به هم دغه ودانې ته اوس راځي او بیا به تمه ده چې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ چې کوم دی هغه 10 منټه د پاسه 9 بجې به دغه ته راځي او دغه وینا به شروع کېږي. راتلونکي کې د شي لږ مخکې وي خو وینا په حق باندې ویل کېږي چې هغه به 10 منټه د پاسه 9 بجې شروع کېږي. نن دغه وینا د کانګرس د هاوس اف ریپرزنټیټیو او ایوان بالا سېنات مشترکه غونډې ته تقریر کوي او تمه ده چې د اقتصاد، مهاجرت، د وفاقي حکومت حجم کمولو او د خارجه تعلقاتو په اړه په خپل تګلاره او په نورو اهمو مسلو به بحث وکړي. بالکل او وایي چې د تالار دننه حالات چې تاسو وړاندې کو کانګرس ته خطاب ټرمپ ته د موقع هم ورکړي چې د یوکرين صدر ولادیمیر زيلنسکي سره په وایټ هاوس کې د خپل تود بحث په لړ کې خپل دفاع وکړي. د ټرمپ لپاره به د ټولو نه اهمه مسله په هاوس او سېنات کې د واکمن ریپبلیکن پارټي غړي متحد کړي او مارچ د میاشت د 14 نیټې پورې بجټ منظور کړي. د ریپبلیکن غړي په دې اړه اختلافات لري چې آیا د سماجی خیر ښېګړې پروګرام میډیکیډ د ختم کړي شي چې د کم آمدن امریکایانو ته میډیکل یا د صحت بیمه ورکړي. د ټیکس په لړ کې هم د ریپبلیکن پارټۍ د غړو ترمنځ اختلافات شته. ټرمپ غوښتنه کړې ده چې د هغه د کور دننه ایجنډې لپاره د لوی او ښکلی بجټ منظور کړي شي. او په کانګرس کې د ډیموکراټک پارټي نمائندګانو په بجټ تنقید کړي. وایي دا د مالدارو خلکو په ګټه دی. په سېنات کې د ډیموکراټک پارټي د غړو مشر چک شومر 13 هفته ویل چې د پوهېدو کدي غلطي نه د پکار چې دا بجټ د زیات عمر خلک ماشومان او مازوران شوکړي او شوکوي چې مالدار نور مالدار کړي. توقع ده چې کانګرس ته خپل تقریر کې ټرمپ د اړه هم وضاحت ورکړي چې د کینیډا او د مکسیکو په درآمداتو 25% ټیکس ولې لګوي. په دواړه ملکونه دغه ټیکسونه د 9 هم سه شنبه د ورځ نه نافذ ولا.
د صدارت په وړاندې هفتو کې ټرمپ د صدارتي کمپاین د مسلو په لړ کې یو شمېر صدارتي حکمنامې هم دستخط کړي دي. په دې مسلو کې امریکې ته د غیر قانوني کډوالو د راتګ مسله هم شامل ده. د کانګرس غونډې ته خپل تقریر کې د توقع ده چې ټرمپ بعد مکسیکو سره د امریکې په سرحد د امنیت په انتظاماتو کې په بدلونونو هم بحث وکړي. امکان دی چې ټرمپ به د حکومت کارکردګي ښه کولو دپاره د ډپارټمنټ اف ګورنمنټ افیشنسي یا ډاش په اړه هم خبرې اترې وکړي. د دې محکمې مشر اربپتي سرمایه‌دار ایلان مسک کوي. او ایلان مسک مخکې په دغه تالار کې وایو یا هم په دغه مخکې وشوي دا ټوله کانګرس غړي دي او دلته دغه غونډه کې به هم ناست بالکل څنګه چې د صدارت سوګند پورته کېدو هغه پکې یو د نورو مالدار خلکو سره خلکو به سان نو د ځلې څنګه چې بهشته وي چې د کانګرس چې کوم شریکه دغه ګډه غونډه ده کې به هم ناست وي. تاسو قدرمنو کتونکو د امریکا چې کوم ځینې زاړه سیاستمداران دي هغه هم پکې دا وخت ویني چې د کانګرس دغه ودانۍ چلته چې به صدر ډانلډ ټرمپ وینا کوي هلته راغونډ شوي دي. تاسو ته به در یاده کړو چې کانګرس ته د صدر په تقریر کې زیاتره د امریکې په کورنیو مسلو بحث کېږي، خو د نننۍ چې کومه وینا ده په دې کې امکان دی چې ټرمپ به په خپل تقریر کې په ځینو خارجه مسلو هم وینا وکړي. ټرمپ د جمعې په ورځ په وایټ هاوس کې د اوکراین صدر ولادیمیر زلنسکي سره ملاقات وکړو او توقع وه چې دواړه به په یوکراین کې نایاب معدنیاتو امریکا د لاسرسي په لړ کې معاهده دستخط کړي، خو دواړو خبرې اترې د اختلافات او د تاوتریخوالي ښکار شوې او لوزنامه لاسلیک نه شوه. ټرمپ د زلنسکي سره د ملاقات وروسته خبريالان د توله یوکرين د امریکې د 200 بلین ډالرو په مناسب ډول مننه نه ده کړې. وایټ هاوس د ګولیا هم د شنبې په ورځ اعلان وکړ چې ټرمپ یوکرين سره امداد ودرولې دي او د ډیموکراټک پارټي سېنیټر او د سی آی پخوانی تذکره الیسا سلوټکن په خپل ګوند په نمائندګي د ټرمپ تقریر ته جواب ورکړ. قدرمنو کتونکو تاسو ته بیا درېده کوم چې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ په یو څو شیبو کې د کانګرس دغه ګډې غونډې ته وینا کوي. موږ به دغه وینا وروسته چې کوم دی د څېړونکو سره خبرې اترې هم کوو، خو دا وخت به هم زموږ سره یو څېړنکار راځي او د هغه نه به هم ځینې پوښتنې کوو بشته چې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ لخوا چې کوم دغه د امریکا نړیواله مرستندویه اداره ده د هغې چې کوم بندیز دی یا په هغې باندې د هغې چې کوم کارکوونکي دي یا د هغې په کار باندې چې کوم بندیز لګېدلی دی نو د هغې د نړۍ په یو شمېر هېوادونو کې چې کوم امدادي کارونه یا امداد به د امریکا لخوا ورکړی کېدو په هغې اثر شوی دی. او د دې ترڅنګ که موږ وګورو موږ که څه هم دغه پوښتنه د واحد فقیري صاحب نه کړې هم خو بیا کوشش کوو چې زموږ کوم بل ملمه راځي د هغه نه دغه پوښتنه وکړو چې یاره که د سیمې په هکله باندې سوچ وکړو د پاکستان افغانستان په هکله باندې یا دغه شان د منځني ختیځ په اړه د څه کوم امکان دی چې ټرمپ په خپل وینا کې دغه سیمو په اړه هغې څه تمه لري چې په کومو خبرو بحث کېدی شي. بالکل او د آیا نن به هم په دې سپیکر چې کوم دی زموږ قدرمن کتونکي ګوري چې د تالار څخه د پژوندۍ بڼه باندې د کانګرس ودانۍ د ننه چې په دغه وای په دلته به دغه غونډې ته به صدر ټرمپ په لنډو شیبو کې ووایي چې په 9 بجې به وینا کوي. نو دلته ټوله د امریکا چارواکي وایو د یو بل سره ټرمپ چې کومه کابینه د انتظامیه د غړي دي غیر دي نور به هم راځي او بیا به صدر ډانلډ ټرمپ چې کوم دی وینا شروع کوي. دغه وینا د ډاج مشر وایو ایلن ماسک هم په تالار کې موجود دی او کامرا هم اوس پر دوی باندې ده او دا هم وایي د کانګرس دغه تالار دی یا دغلته به دغه غونډه د صدر ټرمپ به دغه ټوله دلته د ګډون کوونکي وایو دوی ټولو سره به وینا کوي په لنډو شیبو کې او دا به هم هڅو کوشش کوو چې موږ خپل د میلمه سره هم په تماس کې سوچي په دې خبرونه کې را سره راسي یادونه وکړو چې احمد سیر داوزی یو سیاسي څېړنکار دی هغه به هم په دې خبرونه کې ټلیفون دغه مصروف دی او مصروف دی په دې خبرونه کې راسي دا چې نن خبرونه کې به آیا دا کوم په حق باندې چې کوم
غټه اداره وایي چې کومکونه رسول. آیا دا کومکونه د بندي سبب پر هغه وروسته پاتې هیوادو باندې به څه تاثیرات وي او تاثیرات به بیا هغه ادارې چې کوم به په دغه هیوادونو کې په بیلابیلو مدنو کې مرستې کولې هغه مونږه د ښځو سره تړلي مسایل وایي، صحي مسایل نو په دغه ټولو باندې به خبرې اترې کوو او تاسو ته بیا د یاد پټیل هم وایو چې د اف بی آی مشر هغه هم پکې ښکاره بیا به قدرمنو کتونکو وایو چې د صدر ډانلډ ټرمپ د کابینې چې کوم غړي دي ځینې راغلي دي ځینې به اوس نور هم راځي او نن ډانلډ ټرمپ چې کوم دی هغه د کانګرس غونډې ته وینا کوي د هغې د کابینې زیات غړي راغلي دي نور به هم راځي دغه وینا به د امریکا په وخت باندې ماسخوتن 9 بجې پاکستان کې سهار 9 بجې شروع کیږي دغه به تاسو ته نیغ په نیغه وړاندې کوو او د هغې وینا به تاسو ته پښتو کې ترجمه کوو هم او بیا د وینا وروسته به مونږ د خپلو میلمنو سره خبرې کوو. زموږ په میلمنو کې به زموږ همکاران هم وي. محمد اکرام موږ سره میلمه کیږي، بیا به افتخار حسین میلمه کیږي، بیا به زموږ سره ډاکټر محمد تقي میلمه کیږي چې هغه به مونږ ته د دغه وینا مهم ټکي یا غټ غټ ټکي چې کوم دي هغه به راته بیانوي او زموږ سره به نور چې کوم څېړونکي راځي هغې نه به بیا پښتو چې دي د کور دننه کومې غټې مسلې وي په هغې باندې خبرې وکړي او په نړیوالو مسلو کې یا په خارجه تګلارو کې یا خارجه پالیسۍ کې په کومو موضوعاتو باندې په دغه وینا کې خبرې کړي وي. او موږ به هم د دغه غونډې دغه ژوندی کم دا مهال چې تاسو ته دغه فوټیج د ښکاره کوو د هغه تالار دی چې دلته به دغه غونډه ترسره کیږي او تاسو وینئ چې ګڼ شمېر دلته د امریکا مهم چارواکي د کانګرس او د سنا ټول غړي دلته موجود دي او ورسره وایو چې د صدر ټرمپ کورنۍ هم دلته موجود دي او مېرمنې سره او همدارنګه نور د کابینې هم چارواکي دلته ناست دي او دا غونډه به هم ژر شروع کیږي. پر 9 بجې باندې اوس لا هم یو لږ څه وخت لرو او که دلته یوه لنډه دمه واخلو نو دلته به یوه لنډه دمه اخلو او تاسو راسره اوسئ. تاسو ته به د یاده کړو چې زموږ سره یو بل میلمه هم ژمنه کړې وه چې هغه به راسره میلمه کېږي خو هغه د اوسه پورې زموږ سره رابطه نه ده شوې چې څنګه رابطه وشي. The joint session will come to order. The chair appoints as members of the committee on the part of the House to escort the President of the United States into the chamber the following: the gentleman from Louisiana, Mr. Scalise; the gentleman from Minnesota, Mr. Emmer; the gentlewoman from Michigan, Mrs. McClain; the gentleman from North Carolina, Mr. Hudson; the gentleman from Pennsylvania, Mr. Reschenthaler; the gentleman from Utah, Mr. Moore; the gentlewoman from Indiana, Mrs. Houchin; the gentleman from Oklahoma, Mr. Hearn; the gentleman from New York, Mr. Jeffries; the gentlewoman from Massachusetts, Ms. Clark; the gentleman from California, Mr. Aguilar; the gentleman from California, Mr. Liu; the gentleman from Colorado, Mr. Nagus; the gentlewoman from Washington, Ms. Delbene; the gentlewoman from Michigan, Mrs. Dingle. The President of the Senate, at the direction of that body, appoints the following senators as members of the committee on the part of the Senate to escort the President of the United States into the House chamber. په تالار کې راغلي میلمنو دلته نومان اخلي چې څوک په دې غونډې کې ګډون کوي دا مهال او دا کسان به هم واخلي څوک چې به ورځي صدر به دننه هلته راولي سکوټ کوي به یا هم وایي چې رهنمایي به کړي راولي هغه چې کوم کسان یادوي هغې بهر ځي دي به صدر راولي دننه د تالار ته راولي او تاسو ته به یاده کړو چې دا وخت جې ډي وینس دی نایب صدر دی بل وړاندې مایک جانسن چې کوم د هاوس سپیکر دی هغې د هغه کسانو یا د هغه میلمنو نومونه واخیسته چې څوک به ورځي او د صدر ډانلډ ټرمپ چې کوم دی هغه به وایي چې دلته نه وځي په دغه لوی دروازه باندې او بیا به صدر ډانلډ ټرمپ چې کوم دی هغه چمبر ته یا د تالار ته رادننه کیږي یا دننه به راځي. نو څنګه چې هغه راشي قدرمنو کتونکو دغه حال کې چې څو مېلمانه یې هغه پاسي ټول پړقې وهي هغه ته هرکلی ووایي
او صدر هم په خوشحالۍ کې چې کوم خلک نږدې ولاړ وي ټولو سره لاس ملاو کړي چا سره غاړه ملاو کړي چې کوم لرې کسان ټولو ته یو ته کوشش کوي چې هغه لاس وخوځوي سلام علیکم ته وکړي که نه چې کوم د دې په کلچر برخه چې کومه ده د کلچر برخه د هغه وکړي د هغې وروستو دا تاسو ګورئ چې دروازه هم خلاص وله. Mr. Speaker, the Dean of the Diplomatic Corps. ګډې غونډې ته وینا کوي. تاسو وینئ چې دا وخت د صدر ډانلډ ټرمپ د کابینې یو شمېر غړي او دغه شانتې د مخالفو ګوند هم یو شمېر غړي دا وخت ناست دي او ډانلډ ټرمپ به راځي. دا د هغې د صدارت د سوګند پورته کولو شپږ اونۍ وروستو دا د هغې وینا ده د کانګرس ګډې غونډې ته. په دې وینا کې به زیات امکان دی څېړونکي دا وایي چې د امریکا کورنۍ مسلې یا د نننۍ مسلې چې کوم دي په هغې باندې به زیاتې خبرې اترې کېږي. د دې تر څنګ امکان دی چې په خارجه پالیسۍ باندې یا بهرنۍ پالیسیانو باندې هم خبرې اترې وشي. دغه وینا به تاسو ته موږ نیغ په نیغه وړاندې کوو. کوشش به مو دا وي چې د هغې کومې خبرې دي هغه د هغې غټ یا مهم ټکي چې دي هغه تاسو ته په پښتو کې هم ووایو وژباړو تاسو سره شریک کړو چې په دې وینا کې به څه ویل کېږي او وخت په وخت به تاسو سره معلومات شریکوو او تاسې دا تالار هم ګورئ چې دلته به دغه کانګرس او د سنټ وغړو ته به صدر ټرمپ په لنډو شیبو کې وینا کوي. دا وخت نائب صدر او د هاوس سپیکر مایک جانسن او نائب صدر جې ډي وینس دواړه تاسو وینئ دواړه دلته موجود دي. دا ویلو چې دا وخت تالار مشري دغه دواړه کې وروسته چې کله صدر ټرمپ راشي بیا به and Associate Justices of the United States Supreme Court. دا وخت اوس د امریکا د سپریم کورټ یا سره عدالت چې کوم دی د هغې غړي یا چیف جسټس چې کوم دي یا قاضیان چې کوم دي هغه دغه تالار ته راننوځي او د هغې هرکلی کېږي. تاسو وینئ چې د امریکې د سپریم کورټ چې کوم ججان دي یا قاضیان دي هغه وخت دی دغه تالار یا حال ته راننوځي. د وایس اف امریکا ډیوا قدرمنو کتونکو دا د وایس اف امریکا ډیوا خپرونه ده چې تاسو د واشنگټن نه نیغ په نیغه ګورئ. نن په دې خپرونه کې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس ګډې غونډې ته وینا ده. دغه وینا به تاسو ته نیغ په نیغه وړاندې کوو او دا وخت په سټوډیو کې زه شعیب زاده او زه بهشته تلاش په تاسو ته ناست یو دغه ځانګړی او چې کوم ملګري یا همکاران دي په هغې کې محمد اکرام دی هغه د کانګرس د ودانۍ مخې ته دی او افتخار حسین دی چې د کانګرس ودانۍ کې هلته موجود دی او بلکل پروډیوسران دي کلثوم کاکړ عدنان رشید دی محترمه کلثوم کاکړ ده او زموږ ایگزیکټیو پروډیوسر بلقیس جانه هم راسره ده تاسو هم وینئ نه خو موږ ټول دغه ټیم چې کوم دی دا وخت د کوشش مو دا ده چې تاسو ته دغه وینا نیغ په نیغه وړاندې کړو. په دغه کې د امریکا کورنۍ مسلې چې کوم دي یا د کومې لویې ستونزې یا مسلې دي چې په هغه باندې صدر ټرمپ به غواړي چې په دغه وینا کې به بحث وکړي او په خارجه تګلارې کې به د اوکراین او منځني ختیځ ترڅنګ د اروپا او نورو هیوادونو سره د امریکا په اړیکو کومې خبرې کوي. دغه وینا کې به داسې تمې هم کېږي چې په دې وینا کې به صدر ټرمپ د امریکا اقتصاد، مهاجرت او د وفاقي حکومت حجم کمولو او د خارجه تعلقاتو په اړه خپله تګلاره او نورو اهمو مسلو باندې بحث وکړي او دغه وینا کې به چې دغه څه تمې کېږي په دې ټولو به معلومات تاسو درکړو چې په دې خبرې کې به مهم کوم خبرونه چې هغه باندې به یا هغه مهمې خبرې دي
چې په دغه غونډې کې به نن ورباندې بحث کیږي. موږ به هم د دې وینا هغه مهم دغه بحث چې دی وایي د غونډې ته د کانګرس د ګډې غونډې ته چې صدر ټرمپ به په لنډو شیبو کې شروع کوي یا هم کوي دا وینا په دې هکله باندې به تاسو ته په ژوندۍ بڼه باندې د دغه اوسني دا کم تالار چې تاسو په ژوندۍ بڼه باندې وینئ معلومات به ستاسو سره شریکوو او هیله ده چې تاسو هم دغه ځانګړې خپرونه کې تر اخره پر سره مل پاتې سئ او دا تازه معلومات چې دي د صدر ټرمپ د وینا په هکله چې څه هم معلومات یې هغه تاسې ترلاسه کړئ او په دې خپرونه کې را سره ملتیا ولرئ. او د صدر ټرمپ د وینا وروسته به بیا موږ د دغه وینا مهم ټکي کورنۍ مسلې چې کوم وي په هغې باندې صدر سوي خارجه تګلاره باندې سوي خارجه هیوادونو یا هغه ژمنې چې هغه په انتخاباتو کې کړې وي که هغه د اوکراین د جګړې ختمولو که هغه په منځني ختیځ کې د اسرائیل او حماس ترمنځ روانه جګړه ختمول یا هلته د ډزبندۍ لوظنامه کولو او دغه شانتې د نورو هیوادونو سره کم چې د صدر ټرمپ وینا چې هغه د امریکا چې کم د مارکیټ دی یا اقتصاد دی د هغې نه غلطې ګټې پورته کوي او صدر ډانلډ ټرمپ ویل چې دی به په هغې باندې ټیکسونه یا ټیرف لګوي او دغه چې کومې زیاتې ګټې دغه هیوادونه اخلي هغه به بیرته امریکا ته یا امریکایانو ته ورکوي. په دغه باندې څه ویل بیا د امریکا دننه چې کوم د اقتصاد مسلې دي د مهاجرت مسلې دي په دې باندې خلکو ته کمې خبرې وکړې کمې ژمنې چې د په انتخاباتو کې کړې وې نو په هغې کې په دغه شپږو اونیو کې یا دغه یوه نیمه میاشت کې صدر ډانلډ ټرمپ خلکو ته څه وویل چې ما څه کړي دي دغه ټولې خبرې به تاسو ته نیغ په نیغه وړاندې کوو او بیا به د څېړونکو او د خپلو همکارانو نظر تاسو ته وړاندې کوو چې دغه وینا مهم ټکي څه وو په دې کې غټې خبرې سوې او امریکایانو لپاره پکې نوي څه وو او دغه شانتې د نړۍ لپاره پکې څه وو ځکه چې د یوکرین او دغه شانتې د منځني ختیځ په اړه باندې د صدر ډانلډ ټرمپ چې کوم نږدې ورځو کې کوم بیانونه یا تقریرونه راغلي دي نو د هغې وروستو ځینې هیوادونه یا د اروپا تر څنګ ځینې نور هیوادونه ګړي چې کېدای شي په راتلونکي کې د امریکا په پالیسۍ کې بدلون وویني او ځینې هیوادونو بیا ځینې اندېښنې هم څرګندې کړي دي. په دغې باندې به د خپلو څېړونکو نظر تاسو ته وړاندې کوو. تاسو موږ سره اوسئ چېرته ځئ مه وایس اف امریکا ډیوا دا خپرونه تاسو د واشنګټن ډي سي د سټوډیوز نه نیغ په نیغ اورئ. د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ په یو څو شیبو کې د کانګرس ګډې غونډې ته وینا کوي. دغه وینا به تاسو ته نیغ په نیغه وړاندې کوو او تاسو ته به دا هم در یاده کړو چې هم نن د امریکا د دوو لویو اقتصادي همکارانو د کینیډا او مکسیکو په درآمداتو 25% نوي ټیکسونه لګولي دي. امریکې دا ګام د خبرې باوجود اخیستی چې دواړو ملکونو ویلي چې صدر ټرمپ د غوښتنې سره سم یې امریکې ته د غیر قانوني نشهیي توکي او د غیر قانوني کډوالو د ورتګ مخه نیولې ده. ټرمپ د کینیډا او د مکسیکو په درآمداتو د ټیکسونو اعلان یوه میاشت مخکې کړی و خو د دواړو ملکونو په دې لوز یې ځنډولی و چې د ټرمپ د مطالبې سره سم امریکې ته د فینټنل او د غیر قانوني کډوالو د مخنیوي لپاره به ګامونه پورته کوي. ټرمپ د ګل دوشنبې په ورځ په ماسپښین د خبریالانو سره خبرو اترو کې وویل چې مکسیکو او کینیډا سره څه ځای نه دی پاتې او ټیکسونه به پرې ولګول شي. او ټرمپ د سوشل میډیا هم وایي چې خپل پر ویب پاڼه باندې په ټراټ سوشل وویل که چیرې کمپنیانې امریکې ته انتقال سي نو هیڅ ټیکس به نه ورکوي. د کینیډا وزیر اعظم جسټن ټروډو وویل امریکایي اقدام په جواب کې به کینیډا هم په امریکایي درآمداتو 25% ټیکس لګوي. دلته یادونه وکړو چې میلانیا ټرمپ د امریکا لومړۍ مېرمنه هم صدر ډانلډ ټرمپ هیوادیانو هم دغه تالار ته راغلل. تاسو دغه شور اورئ. تاسو ته در یاده کړو چې د سوګند پورته کولو وروسته میلانیا ټرمپ په تېره ورځ په مطبوعاتو کې یا په ټي وي چینلو راغلې وه او نن دا بیا دویمه ورځ ده چې د صدر ډانلډ ټرمپ د سوګند پورته کولو هغه دومره ښکاره په مطبوعاتو کې یا د ولس مخې ته راغلی ده. تاسو دغه شور اورئ چې خلک د هغې په راتګ باندې کړکې وهي خوشحالۍ کوي او د هغې د راتګ وروسته سلطان دی په یو څو شیبو کې صدر ډانلډ ټرمپ هم دغه تالار ته راغلی دی. نو موږ به هم ستاسو سره دغه معلومات شریکوو په ژوندۍ بڼه باندې
او Mr. Speaker, the President's Cabinet. او دا هم د صدر ډانلډ ټرمپ د کابینې غړي وتعالی ته راننوتله د وزیر خارجه مایک پومپیو هم ورسره نور د کابینې غړي چې دي ټوله کابینه چې ده هغه هم تالار ته راننوځي او تاسو وینئ قدرمنو کتونکو چې دغه تالار کې کوم نور کسان ولاړ دي نو د هغې سره د هر یو سره کوشش د دې دا وي چې ولاړ شي سره ولاړ کړي د ټول د کابینې غړي چې کوم دي دغه د کانګرس د دواړو ایوانونو چې کوم غړي دي هغې دغلته ناست دي او دې کوشش دا وي چې د زیاتو یا د خپلې پارټۍ چې کوم کسان دي د هغې سره ملاو شي او دا تاسو د صدر ډانلډ ټرمپ د صحت چې کوم وزیر دی سکرټري دی هغه تاسو وینئ او دغه شانتې نور هم د کابینې چې څومره غړي دي ټول وار په وار باندې دغه تالار ته راننوځي او تاسو ته به دا در یاده کړو چې د دغې وروسته به ډانلډ ټرمپ راځي هغه بیا وینا کوي دا وینا چې کوم ده دا د کانګرس ګډې غونډې ته وینا ده او دغه وینا چې کوم ده په دې کې به صدر ډانلډ ټرمپ چې کوم دی هغه امریکایانو ته دا وایي چې په تېرو شپږو اونیو کې دوی څه ګټې ترلاسه کړي دي دفاع وزیر هم وایي پیټ هکسټ هم دا دې تالار ته راننوتلی دي او د خلکو سره موږ بیا وایي خپل په ژبه سلام دعا کړي روغبړ کړي نو کابینې غړي تاسې ګورئ څنګه چې د کابینې د غړو د ټریجري سیکرټري هم وایي تاسې ټول لیدلی سئ د کاناډا مکسیکو سره چې کوم دغه د ټیکسونو خبره ده په دې باندې به هم زیات امکان دا دی چې ټرمپ به وینا وکړي او په دغې باندې به هم خبرې اترې کوي او تاسو ته به د تالار دغه معلومات هم وړاندې کوو په ژوندۍ بڼه باندې په دې لږ تاسو راسره پاتې سئ په دې خپرونې کې اخره پورې او د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس مشترکه غونډې ته دغه وینا به هم ژر شروع کېږي تاسو ته به نیغ په نیغه وړاندې کوو دغه وینا به تاسو ته ترجمه کوو هم او بیا د دغه وینا وروستو د خپلو مېلمنو د خپلو همکارانو سره به خبرې اترې کوو د دغه وینا مهم ټکي څه دي په دغه وینا کې د امریکا کورنۍ مسلې یا د هېواد دننه چې کومې غټې مسلې دي په هغې څه وویلي شو او دغه شانتې د امریکا چې کوم خارجه تګلاره ده هغې باندې څه ویلي شوي دي نو دغه به تاسو ته نیغ په نیغه وړاندې کوو موږ سره اوسئ د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس دغه ګډې غونډې ته وینا به په یو څو شېبو کې شروع کړي دا وایي چې د امریکایي اقدام په جواب کې به کاناډا هم په امریکایي درآمداتو 25% ټیکس لګوي هغه امریکایي فیصله ناجایزه وبلله د کاناډا صدر چې دی او کاناډا د امریکې نه د $100 بلین مالیات درآمدات کوي ټروډو ویل امریکا ته د فینټل د مخنیوي لپاره د کاناډا په سرحد اضافي امنیتي عسکر ګمارل شوي او آلات لګول شوي دي ټروډو ویل د ټرمپ فیصله به د دواړو ملکونو ترمنځ کامیاب تجارتي تعلق ګډوډ کړي او د امریکایانو لپاره به د خوراک تیلو او د موټرو قیمتونه زیات کړي او ټروډو ویل ټرمپ د کاناډا په درآمداتو ځکه ټیکس لګوي چې د هېواد اقتصاد خراب کړي او دا ډول په امریکا کې د کاناډا ضم کېدل اسانه کړي ټرمپ په تکرار کړی د امریکې یو 50م ریاست او ټروډو یې ګورنر بللی دی د ټروډو د خبرو په ځواب کې ټرمپ ویلي چې کاناډا د امریکې په برآمداتو ځوابي ټیکسونه ولګول نو امریکا به هم په دغه تناسب د کاناډا په درآمداتو ټیکس زیات کړي د مکسیکو صدر بیا هم ویلي چې د امریکې په درآمداتو په ځوابي ټیکس لګوي مکسیکو 80% برآمدات امریکې ته لیږي د مکسیکو او د کاناډا ترڅنګ امریکې د 9 یا 3 شنبې په ورځ د چین په درآمداتو هم 10% نوی ټیکس لګولی دی د چین د تجارت وزیر د 9 یا 3 شنبه په ورځ په یو بیان کې ویلي چې امریکایي اقدام سخت مخالفت کوي او دا چې چین به د خپلو مفاداتو د تحفظ لپاره ځوابي ګامونه اخلي او د چین د خزانه وزارت ویل د مارچ د 10 نیټې نه به په چین د امریکې د چرګانو غنمو جوارو او د پنبې په درآمداتو 15% ټیکس ولګول شي
وزارت په یو بیان کې وویل 10% چې دی هغه به هم 10% ټیکس چې دی هغه د امریکې په ځینو نورو درآمداتو ولګول شي. ټرمپ 13 هفته د خپلې کابینې په لومړۍ غونډه کې دا اعلان هم کړی و چې ډېر ژر به امریکې ته د یورپین یونین په درآمداتو هم 25% ټیکس ولګوي. ټرمپ وایي امریکې ته په درآمداتو ټیکسونه به کمپنۍ دې ته اړ کړي چې خپل محصولات په امریکا کې تیارول شروع کړي. یادونه هم وایي چې تاسو به نور هم د غونډې تالار تاسو ته د تالار د ژوندۍ حالت وایو په ژوندۍ بڼه باندې نیغ په نیغه تاسو ته د تالار ښکاره کوو چې دلته به د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ به د کانګرس مشترکه غونډې ته وینا کوي. په دې وینا کې هغه کوم موضوعات چې پر هغه باندې به خبرې کیږي په دې وینا کې موږ تاسو سره نیغ په نیغه باندې شریک کوو. زیات اوریدونکو ته شدي چې زموږ اوریدونکي لیدونکي پر دا هر خبره باندې په یاد کې ځکه چې به سوچ وکړي صدران نو زی بیا به دا وینا شروع کیږي نو بیا ما به اشته زیات خبرې نشو کولای بیا به موږ یو لږ وخت وینا ته ورکو او دا وینا په یو بیا موږ کوشش کوو چې مهم ټکی دا به تاسو شریکو. نو هغه کتونکي اوریدونکي چې دا وخت ټي وي سکرین ته ناستي یا ریډیو ته ناستي دا وایس اف امریکا ډیوه ده. نن ځانګړې خپرونه ده. په دې خپرونه کې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس ګډې غونډې ته وینا تاسو ته یې وړاندې کوو. دا وخت د کانګرس دغه تالار ته د امریکا چې کوم دواړه ایوانونه دي د هغې غړي راغلي دي. دواړه موجود دي. تاسو وینئ نایب صدر او چې کوم د امریکې د صدر د کابینې غړي دي هغه ټول راننوتي دي او دا شانتي سپیکر چې کوم دی او سپیکر مایک جانسن هغه هم دا وخت ولاړ دی. صدر ورته څو شیبو کې رادننه کېږي بیا به خپله وینا شروع کړي. د دغې وینا وروسته به بیا موږ د دې وینا مهم ټکي تاسو ته وړاندې کوو. د هغې سره سره به موږ سره څېړونکي راځي د هغې نظرونه به هم اخلو. په دې وینا کې نوي څو تالار وبخښي خبر مې ونیوله. دا تالار ته وګورو نه دا ټول میلمانه چې دي ولاړ دي او داسې منتظره دي لکه ما او تاسو چې دلته ناست منتظره یو چې صدر ټرمپ به کله راځي د تالار ته ووایو ځکه وخت شوی دی. دي اتم 10 منټه د پاسه 9 بجې ورکړی بشته او هغه وخت ما ته داسې ښکاري چې وخت شوی دی د هغې د راتلو وخت دی او 9 بجې ویل چې فکس 9 بجې ویلو چې راځي به 10 منټه د پاسه به وینا شروع کړو. نو اوس خو هغه چې کوم د وینا وخت و هغه راغی رانږدې سو او ټوله دلته د یو بل سره خبرې اترې هم کوي. خبرې اترې به وایم چې یعنې سلام دعا یا روغبړ کوي او دا هم د کانګرس یو حال دی یا تالار دی چې دلته ټوله د کانګرسمنان ووایو کانګرس وومن ووایو سینیټرز ووایو یعنې د امریکې ټول اعلی چارواکي چې دي هغه په دې ورسره د کابینې غړي چې دي په دغه تالار کې موجوده دي. د امریکا اعلی چارواکي دلته ټوله شتون لري په دغه تالار کې ولاړ دي او ټوله به هم دغه وینا ته سترګې په لاره دي او دا وینا به هم په لنډو شیبو کې شروع کیږي. یو چا ماته داسې د ترشل اواز هم راغلی داسې چې دا کامره هم ډېره حساسه وي چې دا هر اواز ځان ته راجذبوي که څنګه یعنې اواز مایکونه ډېر حساس دي. د وایس اف امریکا ډیوه قدرمنو کتونکو دا ځانګړې خپرونه تاسو د واشنګټن ډي سي د سټوډیو څخه خپرونه اورئ. Mr. Speaker, the President of the United States.
او دا هم د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس په دا تالار ته راننوتی رالی او د ټولو سره یو سره لاس ملاوي چې کوم کسان تاسو ویل چا څه چې لیري هغه دې ته د لیري څه روغبړ ورسره کوي چې کوم نږدې دي یو سره لاس ملاوي چې غاړه ورکوي او ټول چې دي کوم پلویان دي ملګري دي هغوی ټول پاڅېدلي دي دغه پلخا تاسو د هغوی ټولو د لاسونو پلخا اورئ په یو څو شېبو کې به دي دغه تالار کې چې کوم د دې د وینا ځای دی هلته به ورسي او بیا به صدر ډانلډ ټرمپ خپله وینا شروع کړي. په دغه تالار کې د صدر ټرمپ د کورنۍ کوم غړي دي هغه هم موجود دي دغه شانتې د نایب صدر د کورنۍ غړي د هغې مېرمن او د سپیکر مایک جانسن د کورنۍ غړي هم موجود دي ټول دا وخت ولاړ دي. صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس دغې ګډې غونډې د وینا دپاره هغه تالار ته رسېدلی دی. یو څو شېبو کې به دې وینا شروع کړي. تاسو ګورئ چې زیات کم غړي دي هغه ولاړ دي دا اوس د سپریم کورټ چې کوم ججان دي د هغې سره صدر ټرمپ ملاویږي یو سره ملاویږي د هغې وروسته به دي هغه خپل د وینا ځای ته ورځي چېرته چې به دې وینا کوي. فلمونه کتونکو دا هغه ناره ده چې کوم به د صدر ډانلډ ټرمپ د انتخابي کمپاین په وخت باندې زیاتره وهل کېده یو اس ای او اوس هم دغه دی بیا د کانګرس په دغه ودانۍ کې تاسو دغه اواز دغه ناره اورئ او صدر ډانلډ ټرمپ دا وخت کې سټیج ته ورغلی دی چېرته چې نایب صدر او د هاوس سپیکر دواړه موجود دي. سالم رہی مېرمنه او دوی مو ته اشاره ورکړې وایم ملانیا ټرمپ Thank you. نه هم د هغې چې کوم پلویان دي ولاړ دي پلویانو د هرکلۍ Thank you very much. Thank you very much. It's a great honor. Thank you very much. Speaker Johnson, Vice President Vance, the First Lady of the United States,
members of the United States Congress, thank you very much. And to my fellow citizens, America is back. مننې سره وکالات صدر ټرمپ وایي چې امریکا بیرته خپل ځای ونیو یا هم بیرته مقام ته راغله ورسېده. خبر ورکوونکو صدر ډانلډ ټرمپ د غسټې اطلاعات ته رسېدلی دی د کانګرس د غړو د نایب صدر د سپیکر ټولو مننه وکړه او لومړی کې ویل چې امریکا بیرته خپل مقام ته رارسېدلې ده. صدر ډانلډ ټرمپ وایي چې شپږ اونۍ وړاندې ما د امریکا چې کوم د کانګرس ودانۍ ده په هغې کې سوګند پورته کړو د امریکا د زرین دور اعلان یې وکړو. ډانلډ ټرمپ وایي چې په دې لږ وخت کې یعنې په 340 ورځو کې زما انتظامیې هغه څه کړي دي چې کوم تېرو انتظامیې په 4 یا 8 کالونو کې نه دي کړي او دا لا شروع ده، دا لا د دغه کارونو ابتدا ده. I return to this chamber tonight to report that America's momentum is back, our spirit is back, our pride is back, our confidence is back, and the American dream is surging bigger and better than ever before. ډانلډ ټرمپ وایي چې زه نن دې چمبر ته یا دې تالار ته بیرته راغلی یم چې امریکایانو ته دا ووایم چې د امریکایانو چې کوم حوصله وه یا کوم د هغې ژمنه وه هغه بیرته خپل ځای ته راغلی ده، د هغې اعتماد خپل ځای ته بیرته راغلی دی او د امریکایانو چې کوم د امریکې یو خوب و هغه نور هم لوی شوی دی او دا خوب به اوس څوک نه ودرولی شي او نه به یې څوک په شا بوځي. امریکا وایي چې زموږ روحیه ویاړ باور او هیله بیرته راغلی ده. Was a mandate like has not been seen in many decades. We won all 7 swing states, giving us an electoral college victory of 320. انتخاباتو په هکله باندې هم وایي چې یوازې له انتخاباتو راهیسې د عامه نظرونو کې دوی وایي چې بدلون راغلی دی. We won the popular vote by big numbers and won counties in our country. امریکایي صدر وایي چې موږ پاپولر ووټ د زیاتو خلکو رایې چې کوم دي هغه په لویه شمېره کې ګټلي دي او په هغه کاونټیانو کې مې هم رایې ګټلي چېرته چې مخکې زموږ ژوند ګټه نه وه ترلاسه کړې. په دغه وخت کې تاسو وینئ چې د ډیموکرات ګوند ځینې کسان چې کوم دي هغوی پاڅېده خو صدر ټرمپ د ګوند کسان ریپبلیکن ګوند کسان دي هغوی د هغوی اواز غلی کړ او د صدر په حق کې یې پرېکړه And won counties in our country 2,700 to 525 on a map that reads almost completely red for Republican. او بیا خبره کوي چې د انتخاباتو کې کوم د ریپبلیکن چې کوم رنګ دی سور رنګ دی دغه امریکې نقشه چې کوم دی ټول سره شوی. More Americans believe that our country is headed in the right direction than the wrong direction. In fact, it's an astonishing record, 27-point swing, the most ever. چې کوم سوینګ سټیټ شو یا چې په کومه کې نتیجه بدلېده په هغې کې ویش پوینټس یا پوینټونه چې کوم دي نو د الیکشن د ورځې انتخاباتو د ورځې نتیجې بدل شوي دا مخکې په تاریخ کې نه دي شوي. همدغه شانتې Optimism saw its single largest one-month gain ever recorded, a 41-point jump. چې په ډېره کم وخت کې یعنې د یوې میاشتې په موده کې د واړه کاروبارونه چې کوم دي هغه 140 پوینټونو سره اوچت شوي. That's your warning. Members are engaging in willful and continuing breach of decorum, and the chair is prepared to direct the sergeant-at-arms to restore order to the joint session. House Speaker چې کوم دا وخت وایي چې دغه تالار یا دغه چې کوم اصول دي چې شور ډېر نه وي دغه وینا په وخت کې زیات شور نه وي نو د هغې پرځای کولو دپاره به د هغې د پرځای کولو ویلي دي چې دا د پرځای شي او
ها کسانو چې کوم شور Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir. Take your seat. دوی ته وایي چې تاسو کښېنئ. Finding that members continue to engage in willful and concerted disruption of proper decorum, the chair now directs the sergeant-at-arms to restore order. Remove this gentleman from the chamber. دغه یو تن لیست د امریکا د چې دی دغه حالات Members are directed to uphold and maintain decorum in the House. Mr. President, you continue. Thank you. Over the past 6 weeks, I have signed nearly 100 executive orders and taken more than 400 executive actions, a record to restore common sense, safety, optimism, and wealth all across our wonderful land. The people elected me to do the job, and I'm doing it. امریکا صدر وایي چې په تېرو شپږو اونیو کې ما نږدې سل صدارتي حکمونه چې کوم یې لاسلیک کړي دي او دغه شانته 400 ګامونه مې پورته کړي دي او دا ټول دغه ګامونه دي چې په هغې کې د امریکا د خوندیتوب د خلکو د دولت خوندي کول او دغه شانتې د امریکا خوندیتوب چې کوم دی پکې ضروري دی هغه وایي چې ما ته خلکو رایه راکړې ده د دې دپاره چې زه د دې دپاره کار وکړم ډانلډ ټرمپ وایي چې دا اولنۍ میاشته زموږ د صدارت وایي چې دا د امریکا د تاریخ تر ټولو نه کامیابه موده ده کامیابه صدارتي دوره ده And what makes it even more impressive is that, do you know who number 2 is? George Washington. How about that? How about that? I don't know about that list, but زما د دې دورې نه وروسته دویم نمبر تاریخي دوره چې emergency on our southern border. And I deployed the U.S. military and border patrol to repel the invasion of our country. As a result, illegal border crossings last month were by far the lowest ever recorded, ever. وایي چې په دغه د پولو د امنیت د وجې نه تېره میاشت د غیر قانوني کډوالو د تاریخ تر ټولو کمې کچې ته راغلی دی هغه بیا وایي چې دا تاریخ تر ټولو کمه شمېره ده چې په غیر قانوني توګه باندې په سویلي پولو باندې خلک راوستي and they chose not to come. چې دې زما خبره واورېدلې ده ما اواز واورېدی او دا ژمنو که چې دوی به نه راځي In American history, او د there were hundreds of thousands of illegal crossings a month. And virtually all of them, including murderers, drug dealers, gang members, and people from mental institutions and insane asylums. ډېری دا رقم مجرمین و چې دغه امریکا ته راله او This is my 5th such speech to Congress. And once again, I look at the Democrats in front of me and I realize there is absolutely nothing I can say to make them happy or to make them stand or smile or applaud. Nothing I can do. وای زه هیڅ نسم کولی چې زه دوی پر خلوب باندې مسکا راولم او دوی خپل د خبرو سره مطمئنه کړم or announce the answers to the greatest economy in history or the stoppage of crime to the lowest levels ever recorded. And these people sitting right here will not clap, will not stand, and certainly will not cheer for these astronomical achievements. They won't do it, no matter what. Five times I've been up here. It's very sad, and it just shouldn't be this way. So Democrats sitting before me, for just this one night, why not join us in celebrating so many incredible wins for America?
For the good of our nation, let's work together and let's truly make America great again. دا نانسي پلوسي دا د هاوس پخوانۍ سپیکره د ټرمپ ډیموکراټ غړو ته وویل چې تاسو راځئ چې په شریکه په ګډه کار to deliver the change America needs to bring a future that America deserves, and we're doing it. This is a time for big dreams and bold action. Upon taking office, I imposed an immediate freeze on all federal hiring, a freeze on all new federal regulations, and a freeze on all foreign aid. ډانلډ ټرمپ وایي چې ما د کله سوګند پورته کړی دی نو ما په وفاقي لکرو باندې پابندي لګولې ده بهرني هېوادونو ته په امداد باندې پابندي لګولې ده. I terminated the ridiculous Green New Scam. I withdrew from the unfair Paris Climate Accord, which was costing us trillions of dollars that other countries were not paying. I withdrew from the corrupt World Health Organization. او زه د کرپټ یا د بډو شرکتونو ډک WHO یا د صحت نړیوالې ادارې نه هم And I also withdrew from the anti-American UN Human Rights Council. او زه د امریکې پر ضد چې کوم د امریکې د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو کمیشن دی هغه نه هم راووتم. We ended all of Biden's environmental restrictions that were making our country far less safe and totally unaffordable. او موږ د بایدن د وخت چې کوم بندیزونه لګیدلي وو د ماحولیاتو په دغه کې چې کوم امریکې ته تاوان باندې بدلېده. Saving our auto workers and companies from economic destruction. او چې کوم د بجلی د ګاډو د وجې نه په امریکا کې دننه په ګاډو کې د پابندي لګېدلې وه نو هغه مې هم درک کړې ده چې د امریکې کوم د ګاډو اقتصاد our economy, I have directed that for every one new regulation, 10 old regulations must be eliminated. Just like I did in my very successful first And in that first term, we set records on ending unnecessary rules and regulations like no other president had done before. We ordered all federal workers to return to the office. They will either show up for work in person or be removed from their job. یا کار لرازي او که څوک کار لرازي نو هغوی باید خپل کارونه ورکړي کېږي دا عمل شوی دی او په دغه باندې عمل هم روان دی. And we've ended weaponized government where, as an example, a sitting president is allowed to viciously prosecute his political opponent, like me. How did that work out? Not too good. او موږ هغه کارونه هم ختم کړي چې یو صدر به په خپله څوکۍ ناست و هغه به سیاسي انتقال یا سیاسي بدل دپاره په ادارو کې لاسوهنه کوله او د خلکو له د انتقال اخیستل دا به وي چې د هغې یو مثال ځای یم. Free speech in America, it's back. او په امریکا کې په حکومتي ادارو کې د آزاد وینا یا د وینا ازادي چې کوم ده هغه بېرته راغله هغه به اوس په خبرو یا په ویناګانو باندې. And 2 days ago I signed an order making English the official language of the United States of America. انګلیسي چې کوم ده نو هغه د امریکې سرکاري ژبه وګرځوله. رسمي ژبه I renamed the Gulf of Mexico the Gulf of America. او Gulf of Mexico چې کوم دی هغه د هغې نوم یې بدل کړی دی د هغې نوم چې کوم دی اوس Gulf of America شوی دی. And likewise I renamed for a great president William McKinley Mount McKinley again. او ما د پخواني ډېر پېژندلي صدر نوم چې کوم دی هغه We've ended the tyranny of so-called diversity, equity, and inclusion policies all across the entire federal government and indeed the private sector and our military. And our country will be woke no longer.
We believe that whether you are a doctor, an accountant, a lawyer, or an air traffic controller, you should be hired and promoted based on skill and competence, not race or gender. Very important. په امریکا کې په ادارو کې د جنس په بنیاد باندې یو مخکې کوم خلک راستل کېدل نو په هغې هم پابندي لګولې ده. اوس به خلک د کارکردګۍ یا د هغې د کار And the Supreme Court, in a brave and very د powerful هغې چې decision, کوم has د کار allowed کولو us to do ژمنتیا ده so. په هغې باندې Thank you. اخیستل Thank you. کېږي یا میرټ چې ورته وایي په هغې باندې اخیستل کېږي. We have removed the poison of critical race theory from our public schools, and I signed an order making it the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. او بیا د جنسیت په بنیاد باندې دغه مهمه فیصله چې کوم دي په خپله لومړۍ وینا کې هم کړې وه چې امریکا کې به په رسمي توګه باندې اوس دوه جنسونه یو نر او یو ښځه یعنې هغه مخکې چې پکې کوم نور جنسونه یا خلک چا چې به خپل جنسونه ښکاره کول یا به نه ټاکو هغه یې ختم کړي دي نو څو چې یا به نر وي یا به ښځې وي. Three years ago, Peyton McNabb was an all-star high school athlete, one of the best, preparing for a future in college sports. But when her girls' volleyball match was invaded by a male, he smashed the ball so hard in Peyton's face, causing traumatic brain injury, partially paralyzing her right side and ending her athletic career. It was a shot like she's never seen before. She's never seen anything like it. Peyton is here tonight in the gallery, and Peyton, from now on, schools will kick the men off the girls' team or they will lose all federal funding. دغه یوه ماشومه به یې قرار کې ناسته وه د هغې کیسه کوي چې دې وخت کې د سکول په یوه لوبډله کې لوبه کوله او د دوی په لوبډله کې هلک و چې د جینکو په ټیم کې و هغې په زوره بهر والی د هغه جینۍ مخ لګېدلی و بیا هغې ته د مزغو انجري شوې وه او هغه اوس نوره دغه لوبه نه شي کولی صرف ډانلډ ټرمپ هغې ته خپرونه کوي چې نن نه وروسته به د جینکو د لوبو په ټیمونو کې یا د جینکو په سکولونو کې یا د جینکو په لوبو کې سړي نه وي او که کوم سکول دا فیصله کوي نو هغې ته به وفاقي بجټ چې کوم دی یا فنډینګ چې کوم دی هغه where a male recently finished a long-distance race 5 hours and 14 minutes ahead of a woman for a new record by 5 hours. Broke the record by 5 hours. It's demeaning for women, and it's very bad for our country. We're not going to put up with it any longer. What I have just described is only a small fraction of the common sense revolution that is now, because of us, sweeping the entire world. Common sense has become a common theme, and we will never go back. Never going to let that happen. common sense یا د عامې ټولو خبرې دي موږ دا ترلاسه کړي او دې نه وروستو بیا چېرته نه ځو وروستو کېږو به د دې نه چېرته هم to working families. As you know, we inherited from the last administration an economic catastrophe and an inflation nightmare. Their policies drove up energy prices, چې د تېرې حکومت یا تېرې انتظامیې د وجې نه موږ ته داسې اقتصاد ملاو شوی دی چې په هغې کې عامې کومې کورنۍ دي یا منځنۍ طبقې کورنۍ دي هغې ته زیاتو مرستو ضرورت دی او په تېرې انتظامیه باندې نیوکې وکړې چې دوی موږ ته یو داسې بد اقتصاد راکړی دی چې ګراني ډېره زیاته شوې ده make America affordable again. او زه د صدر په حیث باندې کوشش کوم او هره ورځ دا جنګ کوم چې زه د تېر حکومت چې کومې خرابې پالیسیانې وې هغه ریورس کړم یا انتخاب ووځم او امریکایانو لپاره یو داسې ماحول جوړ کړم چې د هغې ژوند بېرته هغې ته اسان شي.
دا وایي چې پخواني صدر جو بایدن چې کوم دی هغې د انډو قیمتونه یا نرخونه ډېر زیات کړي وو او وایي موږ کوشش کوو چې دغه بېرته راکم او وایي موږ کوشش کوو چې دغه د انډو نرخونه بېرته راکم وکړو بیا د خپل انتظامیې ذکر کړی دی چې هغې کوشش کوي چې دغه قیمتونه 15% لاندې راولي. The previous administration cut the number of new oil and gas leases by 95%, slowed pipeline construction to a halt, and closed more than 100 power plants. د خلکو غواړم هغې وایي چې د انډو دغه قیمتونو راکمولو لپاره کوشش روان دی. بیا وایي چې تېره انتظامیې چې کوم دي هغې د تیلو او د ګیسو د پایپونو چې کوم جوړولو هغه یې ودرولي د دې د وجې نه 15% یې ودرولي د هغې د وجې نه 100% پاور پلانټونه چې کوم دي هغه ودرېدلي ځکه وایي چې زما کله اولنۍ ورځ څه وه په انتظامیه کې یا د صدارت مهمه په قانوني سطح باندې د توانایي د ایمرجنسۍ اعلان کړی و. I fully authorize the most talented team ever assembled to go and get it. It's called Drill, Baby, Drill. امریکا کې د تیلو او د ګیسو د پاره چې کوم پیداوي کېږي د هغې په حق چې کوم دي اعلان کړی د صدارت په وخت باندې هغې ته په اشاره کې وایي چې ما یو وارې بیا د دغه ایمرجنسي نیشنل انرژي ایمرجنسي اعلان سره سم چې تاسو په امریکا کې ډرینګ کولی شئ یا په ځمکو کې خدایي کولی شئ چې ګیس او تیل چې کوم دی هغه وګورئ. Investments of trillions of dollars each. There's never been anything like that one. It will be truly spectacular. It's all set to go. The permitting is gotten. And later this week, I will also take historic action to dramatically expand production of critical minerals and rare earths here in the USA. بیا په وایي چې دغه د ګیس پایپلاینونه چې کوم دي دغه په الاسکا کې شروع کېږي د نړۍ یو شمېر هېوادونه سره په دغه اداره کې لوړګامې شوي دي چې دا به امریکا ته په ټریلیونونو ډالر آمدن چې کوم دی هغه راوړي او بیا دا خبره هم وکړه چې په امریکا کې چې کوم ډېر قیمتي منرلز دي هغه به هم په امریکا کې د هغې پیدایي به شروع کېږي. And to that end, I have created the brand new Department of Government Efficiency. GOG. Perhaps you've heard of it. Perhaps. بیا یې د امریکا کې د دغه نوې محکمې د جاج ذکر وکړو چې دوی په امریکا کې د وفاقي ادارو Elon Musk, who is in the gallery tonight. هغه په مشرۍ کې دغه ډاج چې کومه محکمه د هغه جوړه کړې ده چې هغه په وفاقي ادارو باندې نظر وساتي د هغې کارکردګي ښه کړي د هغې مشر ایلان مسک کوم دی هغه هم په دغه حال کې دی د هغې نوم واغېسته هغه ولاړ دی او ټول په تالار کې چې څومره خلک دي هغه Thank you. He's working very hard. He didn't need this. He didn't need this. Thank you very much. We appreciate it. Everybody here, even this side, appreciates it, I believe. They just don't want to admit that. Just listen to some of the appalling waste we have already identified. $22 billion from HHS to provide free housing and cars for illegal aliens. $45 million for diversity, equity, and inclusion scholarships in Burma. $40 million to improve the social and economic inclusion of sedentary migrants. Nobody knows what that is. $8 million to promote LGBTQI+ in the African nation of Lesotho, which nobody has ever heard of. $60 million for indigenous peoples and Afro-Colombian empowerment in Central America. $60 million. $8 million for making mice transgender. This is real. $32 million for a left-wing propaganda operation in Moldova. $10 million for male circumcision in Mozambique. $20 million for the Arab Sesame Street
in the Middle East. It's a program, $20 million for a program. $1.9 billion to recently created Decarbonization of Homes Committee, headed up, and we know she's involved. Just at the last moment, the money was passed over by a woman named Stacey Abrams. Have you ever heard of her? A $3.5 million consulting contract for lavish fish monitoring. $1.5 million for voter confidence in Liberia. $14 million for social cohesion in Mali. $59 million for illegal alien hotel rooms in New York City. He's a real estate developer. He's done very well. $250,000 to increase vegan local climate action innovation in Zambia. $42 million for social and behavior change in Uganda. $14 million for improving public procurement in Serbia. $47 million for improving learning outcomes in Asia. Asia's doing very well with learning. I don't know what we're doing. We should use it ourselves. And $101 million for DEI contracts at the Department of Education. The most ever paid, nothing even like it. Under the Trump administration, all of these scams, and they're far worse, but I didn't think it was appropriate to talk about them. They're so bad. Many more have been found out and exposed and swiftly terminated by a group of very intelligent, mostly young people, headed up by Elon, and we appreciate it. We found hundreds of billions of dollars of fraud. دا یې قدرمنو کتونکو د هغه ټولو ادارو یا د هغه ټولو فندونو ذکر وکړو کوم چې د ډاک چې کومه محکمه د هغوی تحقیقاتي رپورټ کې دغه ځای په ځای چې په مختلفو هېوادونو کې د مختلفو باندې دغه پیسې امریکایي ډالر چې کوم دي دا ورکړل شوي دي او چې دغه ټول د دې تحقیقاتي رپورټ کې معلوم شوي دي دغه ټولې پیسې موږ په امریکا کې The Government Accountability Office, federal government office, has estimated annual fraud of over $500 billion in our nation, and we are working very hard to stop it. We're going to. We're also identifying shocking levels of incompetence and probable fraud in the Social Security program for our seniors, and that our seniors and people that we love rely on. Believe it or not, government databases list 4.7 million Social Security members from people aged 100 to 109 years old. It lists 3.6 million people from ages 110 to 119. I don't know any of them. I know some people that are rather elderly, but not quite that elderly. 3.47 million people from ages 120 to 129. 3.9 million people from ages 130 to 139. 3.5 million people from ages 140 to 149. And money is being paid to many of them. And we're searching right now. Good luck. Good luck. You're going to find it. But a lot of money is paid out to people because it just keeps getting paid and nobody does. And it really hurts Social Security and hurts our country. 1.3 million people from ages 150 to 159, and over 130,000 people, according to the Social Security databases, are age over 160 years old. بیا وایي چې د سوشل سکیورټي اډمنسټریشن د معلوماتو تر مخه ځینې خلک چې کوم دي هغه اوس څلوېښت شپېته کلونه زیات دي دا وایي چې د هغې معلومات دي دغه پیسې د خلکو په نامه اخیستل کېږي او دغه ټولې پیسې به دا وایي چې امریکا اقتصاد ښه کولو لپاره To finish, 1,039 people between the ages of 220 and 229
one person between the age of 240 and 249, and one person is listed at 360 years of age. More than 100 years older than our country. But we're going to find out where that money's going, and it's not going to be pretty. By slashing all of the fraud, waste, and theft we can find, we will defeat inflation, bring down mortgage rates, lower car payments and grocery prices, protect our seniors, and put more money in the pockets of American families. خوراکي شیزونه کوي چې به کم شي او ځواني به کمه شي او یا موږ په اقتصاد سره وده وکړي. And today interest rates took a beautiful drop, big beautiful drop. It's about time. And in the near future, I want to do what has not been done in 24 years. Balance the federal budget. We're going to balance it. With that goal in mind, we have developed in great detail what we are calling the Gold Card, which goes on sale very, very soon. For $5 million, we will allow the most successful job-creating people from all over the world to buy a path to U.S. citizenship. It's like the green card, but better and more sophisticated. And these people will have to pay tax in our country. They won't have to pay tax from where they came. The money that they've made, you wouldn't want to do that, but they have to pay tax, create jobs. دا امریکا کې دا سروز کارډونو ذکر کوي چې کوم خلک 15 میلیون یا 50 لک ډالر لري او امریکا ته راځي دی په ولا ځانګړي کارډونو ورکوي د کارو په شان کې وي د کاروبار کولای شي په امریکا کې به کارونه روزګارونه زیات شي the criminals, killers, traffickers and child predators او دې کې د دې سره به هغه خلک نشي راتلی چې کوم غلي دي یا په جرمونو کې کړي دي یا د قانون په انتظامیه کې دلته راغلي دي چې هغې کې مجرمانه خلک او داسې خلک جرمونو کې ککړ وو وایي موږ به اوس امریکا ته هغه خلک راولو چې کوم روزګارونه لري یا چې کوم دلته په امریکا کې کارونه پیدا کړي دغه خلکو د راتګ سره دغه ګولډن کارډ یا ګولډ کارډ یادوي چې د هغې سره په امریکا کې اقتصاد هم ښه شي او دلته به روزګارونه هم زیات شي have given us a mandate for bold and profound change. For nearly 100 years, the federal bureaucracy has grown until it has crushed our freedoms, ballooned our deficits, and held back America's potential in every possible way. The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages of regulations and debt. Approvals that should take 10 days to get instead take 10 years, 15 years, and even 20 years before you're rejected. Meanwhile, we have hundreds of thousands of federal workers who have not been showing up to work. My administration will reclaim power from this unaccountable bureaucracy, and we will restore true democracy to America again. یوارې بیا یې د وفاقي کارکوونکو ذکر وکړو چې هغه خلک چې چا به مخکې دفترو ته راتګ نه کوو هغوی ته یې امر کړی چې د کارونه راځي چې دې سره موږ د امریکا چې کوم اصل جمهوریت دی هغه بیا راځي او چې څوک وفاقي کارکوونکی دغه امر نه مني نو هغه به د کار یو مختره یې It's very simple. And the days of rule by unelected bureaucrats are over. And the next phase of our plan to deliver the greatest economy in history is for this Congress to pass tax cuts for everybody. They're in there. They're waiting for you to vote. And I'm sure that the people on
my right, I don't mean the Republican right, but my right here, I'm sure you're going to vote for those tax cuts, because otherwise I don't believe the people will ever vote you into office. So I'm doing you a big favor by telling you that. But I know this group is going to be voting for the tax. اوس په ټیکس کې د مراعات خبره کوي چې باید چې هغه د دې چې کوم د فندونو د بجټ خبره ده چې هغه پاس شي او Tremendous success in our first term with it. A very big part of our plan. We're seeking permanent income tax cuts all across the board. And to get urgently needed relief to Americans hit especially hard by inflation, I'm calling for no tax on tips, no tax on overtime, and no tax on Social Security benefits for our great seniors. څوک اضافي کار کوي ورتایم چې په هغې باندې د ټیکس ختموم او یا په هغې د ټیکس نه اخلم او دغه شان چې کوم ټولو کې ټیکسونه ټیپ ورکړل کېږي په هغې باندې به ټیکس نه وي. Want to make interest payments on car loans tax deductible, but only if the car is made in America. کوم ګاډي چې په امریکا کې جوړ شوي دي نو د هغې چې کوم د میاشتې پیسې نو چې په هغې باندې به ټیکس نه اخلي یا به کېږي. And by the way, we're going to have growth in the auto industry like nobody's ever seen. Plants are opening up all over the place. Deals are being made. Never seen. That's a combination of the election win and tariffs. It's a beautiful word, isn't it? That, along with our other policies, will allow our auto industry to absolutely boom. It's going to boom. Spoke to the majors today, all three. او د دغه طرف یا ټیکسونو سره او already numerous car companies have announced that they will be building massive automobile plants in America. With Honda just announcing a new plant in Indiana, one of the largest anywhere in the world. او دوی به راځي ولایتونه لکه انډیانا او دا یاد کړئ چې هلته به تاسو ووینئ چې د ګاډو جوړولو کارخانې او صنعتونه دي او هلته کې به ډېر شی روزګار. And this has taken place since our great victory on November 5th, a date which will hopefully go down as one of the most important in the history of our country. دا هر څه به 5 نومبر باندې د تاریخي انتخابي ګټې وروسته شوي دي. In addition, as part of our tax cuts, we want to cut taxes on domestic production and all manufacturing. And just as we did before, we will provide 100% expensing. It will be retroactive to January 20th, 2025. And it was one of the main reasons why our tax cuts were so successful in our first term, giving us the most successful economy in the history of our country. First term. We had a great first term. If you don't make your product in America, however, under the Trump administration, you will pay a tariff, and in some cases, a rather large one. Other countries have used tariffs against us for decades, and now it's our turn to start using them against those other countries. On average, the European Union, China, Brazil, India, Mexico, and Canada, have you heard of them? And countless other nations charge us tremendously higher tariffs than we charge them. It's very unfair. India charges us auto tariffs higher than 100%. China's average tariff on our products is twice what we charge them. And South Korea's average tariff is 4 times higher. Think of that, 4 times higher. And we give so much help militarily and in so many other ways to South Korea. But that's what happens. This is happening by friend and foe. This system is not fair to the United States and never was. And so on April 2nd, I wanted to make it April 1st, but I didn't want to be accused of April Fool's Day. That's not, just one day was cost us a lot of money. But we're going to do it in April. I'm a very superstitious person. April 2nd, reciprocal tariffs kick in. And whatever they tariff us, other countries, we will
tariff them. That's reciprocal, back and forth. Whatever they په tax دویم us, اپریل باندې وایي چې په we will امریکا tax them. د کومو ملکونو د امریکا نه څومره ټیکس اخلي د If they امریکا به do هم د هغې نه بیا non-monetary هم ټیکسونه اخلي چې څومره نور ملکونه غواړي to هغه keep به us موږ out of غواړو their market, او then we will دغه do ملکونه non-monetary غواړي barriers چې موږ د to خپلو keep them out مارکیټونو of نه our بهر market. وساتي It's a lot موږ of به هم that داسې too. کوو They don't او even allow وایي چې us دغه in ما their غوښتل market. چې په لومړۍ فبرورۍ باندې We will take اپریل in باندې trillions وکړم and خو trillions of هغه ورځ dollars چې and کوم create دنو هغه په jobs like اپریل we have never فول seen باندې یادېږي before. نو I did it with فول China باندې and I did یادېږي it او with زه نه others. غواړم چې The دغه ورځ Biden سره خلک administration بیا couldn't do د anything about مکس it کې because یا there was یو so ځای much کې نو money په they couldn't دویم do اپریل anything about باندې it. او چې دغه We've یوه been ورځ هم ripped off for ډېرې decades تاوان by بیا nearly و every تاوان راته country on رارسوي earth, خو and we زه will به یقیني وکړم not چې let that اپریل happen دوهمه any باندې به دا longer. ژر تر ژره ترسره شي. دا به د ډېر وخته پورې شي خو نور به داسې نه کېږي او په دویم اپریل باندې به دا فیصله چې کوم دی دا عملي کېږي. Much has been said over the last 3 months about Mexico and Canada, but we have very large deficits with both of them. But even more importantly, they've وایي د allowed مکسیکو fentanyl او to come کاناډا into our په هکله country ډېر at څه levels ویلي never شوي seen دي. before, killing hundreds of thousands of our citizens and many very young, beautiful people, destroying families. Nobody's ever seen anything like it. They are, in effect, receiving subsidies of hundreds of billions of dollars. We pay subsidies to Canada. وایي موږ دغه دواړو هېوادونو ته چې کوم مراعات یا سبسډیز ورته وایي هغه ورکوو او بیا د هغه یو نشه یي توکي ذکر کوي چې هغه د دغه دواړو ملکونو نه راځي. په امریکا کې ګڼ شمېر ځوانانو ژوند چې کوم دی هغه Thanks to our America First policies we're putting into place, we have had $1.7 trillion of new investment in America in just the past few weeks. وایي په تېرو څو اونیو کې $1.7 ټریلیون سرمایه ګذاري شوې ده په SoftBank, امریکا one of the کې. most brilliant anywhere in the world, announced a $200 billion investment. OpenAI and Oracle, Larry Ellison, announced $500 billion investment, which they wouldn't have done if Kamala had won. Apple announced $500 billion investment. Tim بیا Cook دغه کمپنیانې called me, یادوي said, چې I هغې په cannot امریکا spend کې it fast enough. It's going to be much higher than that, I believe. چې څوک به په امریکا کې Building their plants here instead of in China. چې کوم And just اقتصاد yesterday, د سرمایه ګذاري Taiwan به کوي Semiconductor, the دغه biggest in the world, مختلفې most کمپنیانې powerful in یادې the کړې world, وې د هغې لخوا چې کومې has ژوندي a شوي دي tremendous amount, هغه یادوي. 97% of the market, announced a $165 billion investment to build the most powerful chips on earth right here in the USA. And we're not giving them any money. Your CHIPS Act is a horrible, horrible thing. We give hundreds of billions of dollars, and it doesn't mean a thing. They take our money and they don't spend it. All that meant to them, we're giving them no money. All that was important to them was they didn't want to pay the tariffs, so they came and they're building, and many other companies are coming. We don't have to give them money. We just want to protect our businesses and our people. And they will come because they won't have to pay tariffs if they build in America. So it's very amazing. څوک چې په We should امریکا get rid of کې the داسې غټ CHIP صنعت Act. ولګوي نو And هغه به بیا whatever's left دغه over, ټکس یا ټرف په Mr. نور Speaker, کوي موږ you به should هغه چې use کوم it to دی reduce debt or any خوندي other کوو reason هغې you له به want. دغه سهولت ورکوو چې دلته ښارونه روزګارونه پیدا کړي. Our new trade policy will also be great for the American farmer. I love the farmer. او د ټریډ یا تجارت چې کومه نوې پالیسي وي نو هغه به د امریکایي کروندګرو یا Into our زمیندارو home market, the USA, because nobody is going to be able to compete with you. Because there's goods that come in from other countries and companies, they're really in a bad position in so many different ways. They're uninspected. They may be very ځکه چې وایي dirty, زیات د بهرو disgusting, هېوادونو نه and they چې come زونه in and they راځي pour in, هغه یو خو and they hurt our د حالت American هغه شانته farmers. ښه The نه وي tariffs یا will go on د امریکایي agricultural product coming into شیزونو په America, شانته and ښه نه وي. our farmers starting on April 2nd. It may be a little bit of an adjustment period. We had that before when I made the deal with China, $50 billion of purchases, and I said, just bear with me, and they did. They did. Probably have to bear with me
again, and this will be even better. That was great. The problem with it was that Biden didn't enforce it. He didn't enforce it. $50 billion of purchases, and we were doing great, but Biden did not enforce it, and it hurt our farmers. But our farmers are going to have a field day right now. So to our farmers, have a lot of fun. I love you too. I love you too. It's all going to happen. دغه تجارتي پالیسي ذکر کوي چې And د I have سره also imposed a 25% tariff on foreign aluminum, copper, lumber, and steel because if we don't have, as an example, steel and lots of other things, we don't have a military and frankly we just won't have a country very long. Here today is a proud American steelworker, fantastic person from Decatur, Alabama, Jeff Denard. Has been working at the same steel plant for 27 years in a job that has allowed him to serve as the captain of his local volunteer fire department, raised 7 children with his beautiful wife, Nicole, and over the years provide a loving home for more than 40 foster children. So great, Jeff. Thank you, Jeff. Thank you, Jeff. Stories like Jeff's remind us that tariffs are not just about protecting American jobs. They're about protecting the soul of our country. Tariffs are about making America rich again and making America great again, and it's happening, and it will happen rather quickly. There'll be a little disturbance, but we're okay with that. It won't be much. No, you're not. Oh. And look where Biden took us. Very low, the lowest we've ever been. Jeff, I want to thank you very much. And I also want to recognize another person who has devoted herself to foster care community. She works so hard on it. A very loving person, our magnificent First Lady of the United States. د لومړی میرمن ذکر کړ چې هغې هم یو شمېر داسې مسؤلان چې وي پلار یې لري یا اجتماعیان دي د هغې دپاره ډېر څه کوي. دغه نه وړاندې دغه یو بل ذکر یې وکړو. Melania's work has ذکر یې yielded وکړي چې هغه هم incredible خپله results, اوه helping اولادونه لري prepare او our مېرمنې nation's نیکول future چې دغه leaders as they 40 enter the یتیمان workforce. ماشومان چې دي هغوی Our First Lady is joined by 2 impressive young women, very impressive. Haley Ferguson, who benefited from the First Lady's Fostering the Future initiative and is poised to complete her education and become a teacher. And Elliston Berry, who became a victim of an illicit deepfake image produced by a peer. With Elliston's help, the Senate just passed the Take It Down Act, and this is so important. Thank you very much, John. John Thune, thank you. Stand up, John. Thank you, John. Take It Down داسې یو قانون پالیسي ده یا قانون Thank دی you all هغه very much. وضع کوي چې هغه غلط معلومات چې خپاره کېږي د هغه مخنیوی وشي. مخکې یا د چا هم عکس په غلطه توګه باندې استعمال شي. د یو چا د اجازې Great job بغیر د یو to چا عکس criminalize په خاص the توګه د مېرمنو عکس publication خراب of such استفاده images کول د هغو د په online هکله is باندې terrible, به terrible قانوني thing. کاروایي And once کېږي it د دغه passes the House, I احتیا د look دې forward قانون to له signing مخې. that bill into law. Thank you. And I'm going to use that bill for myself too, if you don't mind. Because nobody gets treated worse than I do online. Nobody. او زه به دا قانون خپل د ځان لپاره هم استفاده کوم ولې چې تر زما خپل ځان لیدلی چې زه تر ټولو ډېر په آنلاین توګه باندې is more crucial than securing America's borders. په ټولنیزو رسنیو باندې ما ډېر یعنې خلک 21 million people poured into the United States. Many of them were murderers, human traffickers, gang members, and other criminals from the streets of dangerous cities all throughout the world. Because of Joe Biden's insane and very dangerous open border policies. They are now strongly embedded in our country, but we are getting them out and getting them out fast.
ډېر مجرمین راغلي وو military border around to سرحدات چې سرحدونه چې هغه And I want to thank Tom Homan and Christy. I want to thank you and Paul of Border Patrol. I want to thank you. What a job they've all done. Everybody, Border Patrol, ICE. او چې کوم دغه سره ساتونکي ځواکونه دي د هغې چې کوم مشران دي هغې ته یې مننه کوي چې تاسو زموږ د ټولو حفاظت کوئ او دغه مجرمان چې کوم دي دا بېرته زموږ هېواد ته نه پرېږدي. A brilliant 22-year-old nursing student named Laken Riley, the best in her class, admired by everybody, went out for a jog on the campus of the University of Georgia. That morning, Laken was viciously attacked, assaulted, beaten, brutalized, and horrifically murdered. Laken was stolen from us by a savage illegal alien gang member who was arrested while trespassing across Biden's open southern border and then set loose into the United States under the heartless policies of that failed administration. It was indeed a failed administration. He had then been arrested and released in a Democrat-run sanctuary city, a disaster, before ending the life of this beautiful young angel. With us this evening are Laken's beloved mother, Allison, and her sister, Lauren. د 22 کلنې لیکن هغه پیشي په هکله باندې هم یادونه په دا وینا کې کوي چې د یو غیر قانوني کډوال په لاس باندې هغې ژوند د لاس ورکړي ووژل شوله. نو دوی وایي چې دغه کس چې کوم دی په غیر قانوني توګه باندې د بایدن انتظامي په وخت امریکا ته راغلی او دغه Last year I told Laken's grieving parents that we would ensure their daughter would not have died in vain. That's why the very first bill I signed into law as your 47th president mandates the detention of all dangerous criminal aliens who threaten public safety. It's a very strong, powerful act. It's called the Laken-Riley Act. So Allison and Lauren, America will never ever forget our beautiful Laken Riley. ذکر وکړو چې دغه قانون چې کوم دی پاس کړی چې کوم غیر قانوني کډوال دي چې هغه په مختلفو جرمونو کې کړي دي هغه به بېرته خپل هېواد ته لیږي یا د شریک دا به نه د دغه جینۍ نوم ورکړی د هغې قانون نوم چې کوم دی د دغه جینۍ په نوم دی. Thank you very much. Since taking office, my administration has launched the most sweeping border and immigration crackdown in American history, and we quickly achieved the lowest numbers of illegal border crossers ever recorded. Thank you. چې کله ما زما انتظامي په واک کې راغلی دی نو موږ په غیر قانوني لارو باندې د غیر قانوني کډوالو راتګ محدود کړی دی او دا د امریکا په تاریخ کې تر ټولو کمې شمېرې ته راغلی دی. The media and our friends in the Democrat Party kept saying we needed new legislation, we must have legislation to secure the border. But it turned out that all we really needed was a new president. ډانلډ ټرمپ وایي چې په میډیا کې زموږ کوم ملګري دي او په ډیموکریټ ژوند ځینې کسان هغوی دا وایي چې موږ ته نوی قانون پکار دی چې موږ خپلې ټولې ستونزې کړو خو خبره دې ته راغله یا خبره اصل کې دا وه چې موږ ته یو نوی صدر پکار دی داسې صدر چې هغه دغه فیصلې وکړي. Thank you. Joe Biden didn't just open our borders, he flew illegal aliens over them to overwhelm our schools, hospitals, and communities throughout the country. Joe Biden وایي یوازې دغه پولې خلاصې کړې وې دغه پولو خلاصېدو د وجې نه زموږ هسپتالونه سکولونه او زموږ بازارونه او مارکېټونه د دغه غیر قانوني کډوالو زیات شوي دي او دغه ښایسته ښارګوټي ښارونه او وایي وروسته دغه غیر قانوني کډوالو چې صدر ټرمپ ایلینز وایي خلایي مخلوق د هغې نه ډک شوی. But there's still
is much work to be done. Here tonight is a woman I have gotten to know, Alexis Nungari from Houston. Wonderful woman. Last June, Alexis's 12-year-old daughter, her precious Jocelyn, walked to a nearby convenience store. She was kidnapped, tied up, assaulted for 2 hours under a bridge, and horrifically murdered. Arrested and charged with this heinous crime are two illegal alien monsters from Venezuela, released into America by the last administration through their ridiculous open border. The death of this beautiful 12-year-old girl and the agony of her mother and family touched our entire nation greatly. Alexis, I promised that we would always remember your daughter, your magnificent daughter. Earlier tonight, I signed an order keeping my word to you. One thing I have learned about Jocelyn is that she loved animals so much. She loved nature. Across Galveston Bay, from where Jocelyn lived in Houston, you'll find a magnificent national wildlife refuge. A pristine, peaceful, 34,000-acre sanctuary for all of God's creatures on the edge of the Gulf of America. Alexis, moments ago, I formally renamed that refuge in loving memory of your beautiful daughter, Jocelyn. So, Mr. Vice President, if you would, may I have the order? نو دغه چې کومه خزانه شوه د هغې چې کومه ولیدل شوې ده نو وایي چې په دغه کوم ښار کې چې د هغې سره تشدد شوی د هغې د یوې برخې نوم یې دغه Thank you very much. All three savages charged with Jocelyn and Lakin's murders were members of the Venezuelan prison gang, the toughest gang, they say, in the world, known as Tren de Aragua. 2 weeks ago, I officially designated this gang, along with MS-13 and the bloodthirsty Mexican drug cartels, as foreign terrorist organizations. نو دغه کوم کسانو چې د نورمالي وژلي وه هغه د وینزویلا یو د بدماشانو یوه ډله وه او د دې تر څنګ دوه نورې ډلې دي چې هغه د دوو نورو هېوادونو دي دغه درې ډلې چې ما په نړیوالو خارجي They are now officially in the same category as ISIS, and that's not good for them. Countless thousands of these terrorists were welcomed into the U.S. by the Biden administration. But now every last one will be rounded up and forcibly removed from our country, or if they're too dangerous, put in jails, standing trial in this country, because we don't want them to come back ever. With us this evening is a warrior on the front lines of that battle, Border Patrol Agent Roberto Ortiz. او په دغه جګړه کې موږ سره دا وخت دا په باندې پټرول چې کوم یو پولیس عسکر دی هغې یو غړی دا وخت موږ سره ناست دی هغه همدغسې دا وخت ویني چې پاڅېدلی دی خلک ورته پرسې وهي او ډانلډ ټرمپ وایي چې دا په دغه جګړه کې د امریکا خوندي ساتلو په جګړه کې چې کوم دی دا د هغې ورکړی دی. In January, Roberto and another agent were patrolling by the Rio Grande near an area known as Cartel Island. Doesn't sound too nice to me. When heavily armed gunmen started shooting at them, Roberto saw that his partner was totally exposed, at great danger, and he leapt into action, returning fire and providing crucial seconds for his fellow agent to seek safety, just barely. I have some of the prints of that event, and it was not good. Agent Ortiz, we salute you for your great courage and for your line of fire that you took and for the bravery that you showed. We honor you, and we will always honor you. Thank you, Roberto, very much. همدغه سړي روبرټو څخه مننه وکړل د زړورتیا څخه چې په کارټر آیلند یو ساحه ده چې هلته
خپل جنوري کې وایي چې کار څنګه سره په ګزمه باندې یا هم ګرځې دی چې هغه ساحه وګوري And I actually got to know him on my many د باندې calls دزي to the کېږي border. چیرې He's چې a great, great یو gentleman. هغه همکار ایجنټ چې دی The هغه territory زخمي to کېږي the immediate south یا of our هم border is now dominated entirely by criminal cartels that د سره murder, rape, مخامخ کېږي torture, خو دی and exercise یعنی total ورخطا control. کېږي نه They او have په total جوابي control over a whole د nation, دزو په جواب کې posing دی a grave هم threat to دغه our د national حملې جواب security. ورکوي نو د The زړورتیا cartels are یې waging مننه war in وکړه America, and او it's چې time پس for د امریکا America په to سویلي wage war on سرحد the باندې چې کوم cartels. دی د دې کسانو د برکت اوس امریکا خوندي ده او دوی د یو ریاست یا ملکونو چې کوم بدماشان دي د هغوی سره په مقابله کې یو زموږ وطن یو زموږ هېواد د امریکا چې کوم داخلي دي ساتي. 5 nights ago, Mexican authorities, because of our tariff policies being imposed on them, think of this, handed over to us 29 of the biggest cartel leaders in their country. That has never happened before. They want to make us چې happy. تېره شپه مکسیکو چې First کوم time دی ever. په یو کم دېرش بدماشانو د بلې مشران چې کوم دی هغوی But we موږ ته need حواله کړي دي Mexico او and دغه هر Canada څه وایي to do وروستو د much هغې more شوي than دي چې they've موږ به په done. دې They باندې have to ټیرس stop دغه ټکسونه the لګولي او fentanyl and وروسته drugs pouring بیا یې ذکر وکړو into د the کانادا USA. They're going to stop هغوی it. به امریکا ته دغه I have sent Congress a نشهیي توکو یا detailed دغه funding نشهیي مواد request چې laying کوم out دي exactly how دې we will راتګ به بندوي. eliminate these threats to protect our homeland and complete the largest deportation operation in American history, larger even than current record holder President Dwight D. Eisenhower, a moderate man, but someone who believed very strongly in borders. Americans expect Congress to send me this funding without delay so I can sign it into law. So, Mr. Speaker, John Thune, both of you, I hope you're going to be able to do that, Mr. Speaker. Thank you. Mr. Leader, thank you. Thank you very much. And let's get it to me. I'll sign it so fast, you won't even believe it. او بیا وایي چې د امریکا د ټولو د خوندیتوب لپاره د پخواني مشر ایزنهاور چې کوم وایي چې هغوی هم د پولو په خوندیتوب باندې یقین ساتو او د امریکې کانګرس په دوباره اتمه ده چې دي زر تر زره We must also bring back law and order to our cities and towns. چې کوم د دې قانون د هغه منظور کړي ماته راولي دي چې زه بیا دستخط کړم او چې څومره زر In کېدای recent شي years, چې په امریکا کې our دغه justice قانون او system has امنیت been turned بندوي شي. upside down by radical left lunatics. Many jurisdictions virtually ceased enforcing the law against dangerous repeat offenders while weaponizing law enforcement against political opponents like me. My administration has acted swiftly and decisively to restore fair, equal, and impartial justice under the constitutional rule of law, starting at the FBI and the DOJ. Pam, good luck. Cash, wherever you may be, good luck. Good luck. Pam Bondi, good luck. So important. Going to do a great job. Cash, thank you. Thank you, Cash. They've already started very strong. They're going to do a fantastic job. You're going to be very proud of them. We're also once again giving our police officers the support, protection, and respect they so dearly deserve. They have to get it. They have such a hard, dangerous job, but we're going to make it less dangerous. The problem is the bad guys don't respect the law, but they're starting to respect it, and they soon will respect it. This also includes our great fire departments throughout the country. Our firemen and women are unbelievable people. We'll never forget them. And besides that, they voted for me in record numbers. So د پولیسانو یادونه هم وکړله چې دوی د مجرمینو سره د جرګه و د امریکا امنیت ساتي نو وایي چې اوس د پولیسو ستاینه هم کوي د هغوی څه مننه کوي. was gunned down at a traffic stop on Long Island. I went to his funeral. The vicious criminal charged with his murder had 21 prior arrests
and they were rough arrests, too. He was a real bad one. The thug in the seat next to him had 14 prior arrests and went by the name of Killer. He was Killer. He killed other people, they say, a lot of them. I attended Officer Diller's service, and when I met په نیویارک کې د یو پولیس his wife and one-year-old son Ryan, it was very inspirational, actually. یو تن د لاسه وژل شوی او په دغه تن باندې His widow's name is Stephanie, and she is here tonight. Stephanie, thank you very much. نیول شوی او خو هغه بیا ګډ شوی هم و نو هغه یادونه کوي چې زه هغه پولیس والا جنازې اخلي مراسمو ته ورغلی نه ده د هغه استعدادان هغه ښځه ده او وایي چې په امریکا کې که څه هم تعریف شته دی پولیس سره Stephanie, we're going to make sure that Ryan knows his dad was a true hero, New York's finest. And we're going to get these cold-blooded killers and repeat offenders off our streets, so we're going to do it fast. They get out with 28 arrests. They push people into subway trains. They hit people over the head, back of the head with baseball bats. You got to get them out of here. I've already signed an executive order requiring a mandatory death penalty for anyone who murders a police officer. And tonight I'm asking Congress to pass that policy into permanent law. I'm also asking for a new crime bill getting tough on repeat offenders while enhancing protections for America's police officers so they can do their jobs without fear of their lives being totally destroyed. They don't want to be killed. We're not going to let them be killed. Joining us in the gallery tonight is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old, and he has always dreamed of becoming a police officer. But in 2018, DJ was diagnosed with brain cancer. The doctors gave him 5 months at most to live. That was more than 6 years ago. Since that time, DJ and his dad have been on a quest to make his dream come true, and DJ has been sworn in as an honorary law enforcement officer, actually a number of times. The police love him, the police departments love him. And tonight, DJ, we're going to do you the biggest honor of them all. I am asking our new Secret Service Director, Sean Curran, to officially make you an agent of the United States Secret Service. The secret service چې کوم دی یا خفیه اداره چې کوم دی د هغې لخوا ورته دغه اعزاز ورکړل کېږي اعزازي یو سند بدله ورکړل کېږي. ټوله انشاءالله چې وایي چې ټوله ډي جې نوم نارې وي. Thank you, DJ. DJ's doctors believe his cancer likely came from a chemical he was exposed to when he was younger.
Since 1975, rates of child cancer have increased by more than 40%. Reversing this trend is one of the top priorities for our new presidential commission to make America healthy again, chaired by our new Secretary of Health and Human Services, Robert F. Kennedy, Jr. With the name Kennedy, you would have thought everybody over here would have been cheering. How quickly they forget. Our goal is to get toxins out of our environment, poisons out of our food supply, and keep our children healthy and strong. As an example, not long ago, and you can't even believe these numbers, 1 in 10,000 children had autism, 1 in 10,000. And now it's 1 in 36. There's something wrong. 1 in 36. Think of that. So we're going to find out what it is, and there's اوس په nobody امریکا کې better د than صحت په اړه Bobby باندې and all خبره of the کوي او people that are وایي working چې with you. You're the دغه best ماشوم مخکې چې کوم ودي چې figure د out کینسر خبره what کوله is going on. Okay, اوس Bobby? وایي چې په امریکا کې دغه د اټیزم ماشومان ذکر کوي چې مخکې پخوا به زرو کې یو ماشوم ته دغه بیماري وه او اوس چې کوم دی نو په 150 کې یو کې دغه د اټیزم بیماري ده. د صحت چې کوم سکرټر دی هغه ته My په administration اشاره is وایي چې also تاسو working باید to د هغه protect our خوراکونه هغه children from شیزونه بند کړئ toxic چې کوم ideologies in our schools. A few صحیح years ستونزې ago, لري یا January, د little صدر ټرمپ John په and وینا her husband discovered زهرجن that دي. their daughter's school had secretly, socially transitioned their 13-year-old little girl. Teachers and administrators conspired to deceive January and her husband while encouraging her daughter to use a new name and pronouns. They, them pronoun, actually, all without telling January, who is here tonight and is now a courageous advocate against this form of child abuse. January, thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Stories like this are why, shortly after taking office, I signed an executive order banning public schools from indoctrinating our children with transgender ideology. او چې په امریکا کې چې کوم سکولونه دي په هغوی دا پابندي لګولې ده چې ماشومانو ته د ټرانسجنډر یا I also signed an order to cut هویت off all په اړه باندې taxpayer معلومات funding to ورکړي any او دغه institution مېمبر that کې څخه engages چې in د the sexual mutilation په of our سکول youth. کې د استادانو لخوا د هغې ذهن سازي شوې وه او هغه جملې وه چې تعلق کې نو چې دا په And now امریکا I کې want په سکولونو Congress to کې pass a bill بند دي. permanently banning and criminalizing sex changes on children and forever ending the lie that any child is trapped in the wrong body. This is a big او lie. وایي چې زه د کانګرس نه غوښتنه کوم چې په دغه قانون هم زه پر زوره لاسلیک کړي یا پکار وکړي چې دغه د جنس To بدلولو every چې کوم child in عملیات دي په America دغه is that you پابندي are ولګوي. perfect exactly the way God made you. Because we're getting wokeness out of our schools and out of our military, and it's already out, and it's out of our society. We don't want it. چې دا په سکولونو کې په اوس کې په دغه پابندي لګېدلې ده او ډېر زر به په ټولنه کې هم په دې پابندي ولګي او چې پابندي پرې ولګي We نو دا feel so much better for it, د don't we? امریکا نه Don't ختم we شي او feel ټول better? خلک به بیا زیات خوندي محسوسوي. Our service members won't be activists and ideologues. They will be fighters and warriors. They will fight for our country. And Pete, congratulations. Secretary of Defense, congratulations. او د امریکا دفاع سکرټر هغه مننه وکړه چې اوس کوم کسان په پوسټ کې دي نو هغه په ځای دی چې
د دغه لپاره کار وکړي د همجنسپرستۍ لپاره یا د هغې د ازادۍ لپاره دوی به اوس څه جنګونو او دفاع لپاره کار that in January the U.S. Army had its single best recruiting month in 15 years and that all armed services are having among the best recruiting results ever in the history of our services. What a difference. And you know, it was just a few months ago where the results were exactly the opposite. We couldn't recruit anywhere. او یې څو میاشتې وړاندې دغه نتیجې بالکل الټه وې او موږ خلک نه موندل چې په فوز کې برتي شي یا برتۍ له راشي. A beautiful thing to see. People love our country again. It's very simple. They love our country. دا ښکاره کوي چې خلک زموږ د وطن سره مینه کوي، زموږ د وطن د فوز سره مینه کوي او دا ډېر ښه کار دی. او امریکا د دفاع سکرټرۍ یو ځل بیا مننه وکړه. We're joined tonight by a young man, Jason Hartley, who knows the weight of that call of duty. Jason's father, grandfather, and great-grandfather all wore the uniform. Jason tragically lost his dad, who was also a Los Angeles County Sheriff's deputy when he was just a boy, and now he wants to carry on the family legacy of service. Jason is a senior in high school, a 6-letter varsity athlete, a really good athlete, they say, a brilliant student with a 4.46, that's good, GPA. And his greatest dream is to attend the U.S. Military Academy at West Point. And Jason, that's a very big deal getting in. That's a hard one to get into. But I'm pleased to inform you that your application has been accepted. You will soon be joining the Corps of Cadets. Thank you. Jason, you're going to be on the long gray line, Jason. As Commander-in-Chief, my focus is on building the most powerful military of the future. As a first step, I'm asking Congress to fund a state-of-the-art Golden Dome missile defense shield to protect our homeland, all made in the USA. کانګرس ته دا هم وایي چې د اسرائیل په شان چې د دفاع هغه ځان جوړ کړي چې کوم وایي دفاع خوندي وساتي د هر wanted to do it long ago, but the technology just wasn't there, not even close. But now we have the technology. It's incredible. And other places they have it. Israel has it. Places have it. The United States should have it too. Tim, right? They should have it too. So I want to thank you, but it's a very, very important. This is a very dangerous world. We should have it. We want to be protected, and we're going to protect our citizens like never before. To boost our defense industrial base, we are also going to resurrect the American shipbuilding industry, including commercial shipbuilding and military shipbuilding. And for that purpose, I am announcing tonight that we will create a new Office of Shipbuilding in the White House and offer special tax incentives to bring this industry home to America where it belongs. We used to make so many ships. We don't make them anymore very much. We're going to make them very fast, very soon. We'll have a huge impact. To further enhance our national security, my administration will be reclaiming the Panama Canal, and we've already started doing it.
کار بیرته امریکا ته راولي نو هغوی له به په سخت قناعت ورکړي او غواړي Just today, a large American company announced they are buying both ports around the Panama Canal and lots of other things having to do with the Panama Canal and a couple of other canals. The Panama Canal was built by Americans for Americans, not for others, but others could use it. But it was built at tremendous cost of American blood and treasure. 38,000 workers died building the Panama Canal. They died of malaria, they died of snake bites and mosquitoes. Not a nice place to work. They paid them very highly to go there, knowing there was a 25% chance that they would die. The most expensive project also that was ever built in our country's history, if you bring it up to modern day costs. It was given away by the Carter administration for $1, but that agreement has been violated very severely. We didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back. ډانلډ ټرمپ د خپل صدارت د سوګند په کولو په وخت باندې And we have Marco Rubio in charge. Good luck, Marco. هغوی چې مارکو روبیو چې کوم دی د We don't have to blame if anything goes wrong. Marco's been amazing, and he's going to do a great job. Think of it. He got 100 votes. You know, he was approved with actually 99, but the 100th was this gentleman, and I feel very certain. So let's assume he got 100 votes. And I'm either very, very happy about that or I'm very concerned about it. But he's already proven. I mean, he's a great gentleman. He's respected by everybody. And we appreciate you voting for Marco. He's going to do a fantastic job. Thank you. Thank you. He's doing a great job. Great job. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. We strongly support your right to determine your own future. And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need Greenland for national security and even international security. And we're working with everybody involved to try and get it. We need it really for international world security. And I think we're going to get it one way or the other. We're going to get it. We will keep you safe. We will make you rich, and together we will take Greenland to heights like you have never thought possible before. It's a very small population, a very, very large piece of land, and very, very important for military security. America is once again standing strong against the forces of radical Islamic terrorism. 3.5 years ago, ISIS terrorists killed 13 American service members and countless others in the Abbey Gate bombing during the disastrous and incompetent withdrawal from Afghanistan. Not that they were withdrawing, it was the way they withdrew. Perhaps the most embarrassing moment in the history of our country. Tonight I am pleased to announce that we have just apprehended the top terrorist responsible for that atrocity. And he is right now on his way here to face the swift sword of American justice. بیا یې د امریکا د افغانستان د امریکا یو سترو د وتلو پروسه هم یاده کړه چې دغه یو ښه پروسه نه وه او دغه باندې وړاندې هم ډانلډ ټرمپ څو سوال نیوکې کړي دي چې دغه د امریکا د عسکرو وتل نه په زوره د وتلو پروسه یې وکړي. And I want to thank especially the government of Pakistan for helping arrest this monster. This was a very momentous day for those 13 families who I actually got to know very well, most of them, whose children were murdered, and the many people that were so badly, over 42 people, so badly injured on that fateful day in Afghanistan. What a horrible day. Such incompetence was shown. That when Putin saw what happened, I guess he said, wow, maybe this is my chance. That's how bad it was. Should have never happened. Grossly incompetent people. I spoke to many of the parents and loved ones, and they're all
in our hearts tonight. Just spoke to them on the phone. We had a big call. Every one of them called, and everybody was on the line, and they did nothing but cry with happiness. They were very happy, as happy as you can be under those circumstances. Their child, brother, sister, son, daughter was killed for no reason whatsoever. In the Middle East, we're bringing back our hostages from Gaza. In my first term, we achieved one of the most groundbreaking peace agreements in generations, د the افغانستان کې Abraham یو کوبه Accords. دا غدیالس امریکایي عسکرو کیسه وکړه چې په افغانستان کې د کابل په هوایي ډګر کې بهر کې کومې چاودنې شوې او هغه کې شوي دي هغه زموږ ختیځ ته اړه وکړل یوه په تېره دوره کې د سولې لپاره ډېر کار شوی And now we're going to build on that foundation to create a more peaceful and prosperous future for the entire region. A lot of things are happening in the Middle East. People have been talking about that so much lately with everything going on with Ukraine and Russia. A lot of things are happening in the Middle East. Rough neighborhood, actually. I'm also working tirelessly to end the savage conflict in Ukraine. Millions of Ukrainians and Russians have been needlessly killed or wounded in this horrific and brutal conflict with no end in sight. The United States has sent hundreds of billions of dollars to support Ukraine's defense. With no security, with no anything. Do you want to keep it going for another 5 years? Yeah, you would say Pocahontas says yes. او که تاسو غواړئ چې د یوکرین دغه جګړه نور 15 کاله روانه 2,000 people are being killed every single week. More than that. They're Russian young people. They're Ukrainian young people. They're not Americans. But I want it to stop. Meanwhile, Europe has sadly spent more money buying Russian oil and gas than they have spent on defending Ukraine. They've spent more buying Russian oil and gas than they have defending. And we've spent perhaps $350 billion like taking candy from a baby. That's what happened. And they've spent $100 billion. What a difference that is. And we have an ocean separating us. But we're getting along very well with them, and lots of good things are happening. Biden has authorized more money in this fight than Europe has spent by billions and billions of dollars. It's hard to believe that they wouldn't have stopped it and said at some point, come on, let's equalize. You got to be equal to us. That didn't happen. Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer. Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts. We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence. Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you. I appreciate that he sent this letter. Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful? It's time to stop this madness. It's time to halt the killing. It's time to end the senseless war. If you want to end wars, you have to talk to both sides. Nearly 4 years ago, amid rising tensions, a history teacher named Mark Fogel
was detained in Russia and sentenced to 14 years in a penal colony. Rough stuff. The previous administration barely lifted a finger to help him. They knew he was innocent, but they had no idea where to begin. But last summer, I promised his 95-year-old mother, Malphine, that we would bring her boy safely back home. After 22 days in office, I did just that, and they are here tonight. د صدارت شغل ټول د کور ما په سوالو ستونزې ورځو کې د وطن د خلاصولو لپاره کار وکړو چې دغه د نوي کارونو زیات عمر مور دا یې په خپل دغه مور سره خوا کې ناست دی او د هغه سره مې بدلونه کړې وه دغه مور سره چې دغه خوا زیاده د وروسته دغه خیر دی یا بل دی ازاده دی. To Mark and his great mom, we are delighted to have you safe and sound and with us. As fate would have it, Mark Fogel was born in a small rural town in Butler, Pennsylvania. Have you heard of it? Where his mother has lived for the past 78 years. I just happened to go there last July 13th for a rally. That was not pleasant. And that is where I met his beautiful mom right before I walked onto that stage. And I told her I would not forget what she said about her son. And I never did I? Never forgot. Less than 10 minutes later, at that same rally, gunfire rang out and a sick and deranged assassin unloaded 8 bullets from his sniper's perch into a crowd of many thousands of people. My life was saved by a fraction of an inch, but some were not so lucky. Corey Comparator was a firefighter, a veteran, a Christian, a husband, a devoted father, and above all, a protector. When the sound of gunshots pierced the air, it was a horrible sound. Corey knew instantly what it was and what to do. He threw himself on top of his wife and daughters and shielded them from the bullets with his own body. Corey was hit really hard. You know the story from there. He sacrificed his life to save theirs. 2 others, very fine people, were also seriously hit. But thankfully, with the help of 2 great country doctors, he thought they were gone and they were saved. So those doctors had great talent. We're joined by Corey's wife, Helen, who was his high school sweetheart, and their 2 beloved daughters, Allison and Kaylee. Thank you. To Helen, Allison, and Kaylee, Corey is looking down on his 3 beautiful ladies right now, and he is cheering you on. He loves you. He is cheering you on. Corey was taken from us much too soon, but his destiny was to leave us all with a shining example of the selfless devotion of a true American patriot. It was love like Corey's that built our country, and it's love like Corey's that is going to make our country more majestic than ever before. I believe that my life was saved that day in Butler for a very good reason. I was saved by God to make America great again. I believe that. Thank you. Thank you.
Thank you very much. From the patriots of Lexington and Concord to the heroes of Gettysburg and Normandy, from the warriors who crossed the Delaware to the trailblazers who climbed the Rockies, and from the legends who soared at Kitty Hawk to the astronauts who touched the moon, Americans have always been the people who defied all odds, transcended all dangers, made the most extraordinary sacrifices, and did whatever it took to defend our children, our country, and our freedom. And as we have seen in this chamber tonight, that same strength, faith, love, and spirit is still alive and thriving in the hearts of the American people. Despite the best efforts of those who would try to censor us, silence us, break us, destroy us, Americans are today a proud, free, sovereign, and independent nation that will always be free, and we will fight for it till death. We will never let anything happen to our beloved country, because we are a country of doers, dreamers, fighters, and survivors. Our ancestors crossed a vast ocean, strode into the unknown wilderness, and carved their fortunes from the rock and soil of a perilous and very dangerous frontier. They chased our destiny across a boundless continent. They built the railroads, laid the highways, and graced the world with American marvels like the Empire State Building, the mighty Hoover Dam, and the towering Golden Gate Bridge. They lit the world with electricity, broke free of the force of gravity, fired up the engines of American industry, vanquished the communists, fascists, and Marxists all over the world, and gave us countless modern wonders sculptured out of iron, glass, and steel. We stand on the shoulders of these pioneers who won and built the modern age. These workers who poured their sweat into the skylines of our cities. These warriors who shed their blood on fields of battle and gave everything they had for our rights and for our freedom. Now it is our time to take up the righteous cause of American liberty. And it is our turn to take America's destiny into our own hands and begin the most thrilling days in the history of our country. This will be our greatest era. With God's help, over the next 4 years, we are going to lead this nation even higher, and we are going to forge the freest, most advanced, most dynamic, and most dominant civilization ever to exist on the face of this earth. We are going to create the highest quality of life, build the safest and wealthiest and healthiest and most vital communities anywhere in the world. We are going to conquer the vast frontiers of science, and we're going to lead humanity into space and plant the American flag on the planet Mars and even far beyond. And through it all, we are going to rediscover the unstoppable power of the American spirit. And we are going to renew unlimited promise of the American dream. Every single day, we will stand up and we will fight, fight, fight for the country our citizens believe in and for the country our people deserve. The Voice of America دی واقع درمونو ترڅنګ د امریکا سره ډانلډ ټرمپ دا وخت د کانګرس ګډې غونډې ته وینا کوي او د یو شمېر نورو خبرو ترڅنګ یې اوس ځینې داسې وینا یا خبرې وکړې چې دوی په خپله امریکا څنګه لیدل غواړي په هغې کې د ساینس او ټکنالوژۍ په میدان کې د امریکا پرمختیا غواړي چې امریکا په نړۍ کې د ژوند یو خوندي ځای وګرځي. صدر ډانلډ ټرمپ خپله خبره بیا تکراروي چې د امریکا زرین دور شروع شوی دی او دا وخت به اوس مخکې دلته ځو او دغه په اخره کې د امریکا د نورو صدرانو په شان کې هغه دعاوې هم وکړه چې خدای پاک دې امریکا وساتي او
د ټولو خلکو یې مننه هم وکړه او دا یې په اخري وینا کې اخري خبره یې دا وه چې د امریکا ګرین ډول یا ګولډن ایج چې کوم یاره شروع شوی دی او امریکا به نوره هم ترقي کړي یا مخ پر وړاندې ځي. د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ دا وینا د کانګرس دواړو ایوانونو غړو ته ګډه وینا وه چې په دې کې د صدر ډانلډ ټرمپ د کابینې غړي هم موجود وو. تاسو ولیدل چې په دې کې د سپریم کورټ غړي هم وو، په دې کې د ریپبلیکنز او د ډیموکریټ ګوند غړي هم ناست وو. او هم د دې وینا په هکله مهم ټکي خو موږ هم ستا سره شریک کړلی او نور داسې څه وه چې په دې وینا کې ویل سول او ډېر مهم وه په کورني سیاست کې او په خارجه سیاست کې. د ډاکټر محمد تقي سره به په دې هکله خبرې کوو او هغوی هم فکر کوم موږ سره ملتیا لري په دې خپرونه کې. ډاکټر صاحب به راسره وي ځکه هغه ډېر وخت هم سره په انتظار دی خو وخت هم به یې وخت دی. دلته په امریکا کې 11 بجو نه خبره وروختې ده یا 11 بجو ته وخت نږدې دی. نو ډاکټر صاحب ته موږ خواست کړی چې له 9 بجو نه وروسته به هغې مننه به زندې وکړو چې دوی د ډېر وخت څخه زموږ سره په دې خو وړاندې وخت انتظار کړی دی. تاسو د امریکا سره ډانلډ ټرمپ دا وخت وینئ د کانګرس دغه ګډې شریکې غونډې ته وینا یې وکړه. د وینا وروسته هغه د جان دي د هغې ټولو سره ګوري او د دغه چیمبر نه به وسوځي. تاسو وینئ چې هغه د چیمبر په لومړو کرسو چې کوم خلک ناست دي د هغې سره ویني، یو سره لاس میلاوي. په دې کې د کابینې غړي هم دي. د دې نه وړاندې د امریکا سپریم کورټ چې کوم قاضیان دي هغه ناست وو. د هغې نه مخکې چې کوم دی د امریکا د فوج مشران هم ناست وو. د دغه ټولو سره وار په وار لاس میلاو کړو، د ټولو سره لاس میلاوهي خبرې کوي او د ټولو مننه کوي. I'm not going to get you. Sorry. Thank you, everybody. Great speech. Great speech. Let's meet you. Yes. قدرمنو کتونکو او اوریدونکو، د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس ګډې غونډې ته وینا ختمه شوه. دغه به اوس د دغه چیمبر یې تالار نه وځي. زیات هغه خلک چې تاسو په دې وینا کې د صدر ټرمپ د خولې نه هغې ذکر واورېدو هغه ولاړ دي. ځینې داسې خلک دي چې هغه په څو توګې د هغه سره وسپناوېږي یا رخصتیت یې اخلي او د دې وروسته به موږ سره ډاکټر تقي راځي. ډاکټر تقي به موږ ته د وینا مهم ټکي څه پکې د امریکایانو لپاره پکې څه د نورو نړۍ لپاره پکې څه او د دې وروسته موږ سره زموږ همکاران هم راځي. د کانګرس قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د کانګرس دغه ګډه وینا چې صدر ډانلډ ټرمپ وکړله تاسې په ژوندۍ بڼه باندې او نیغ په نیغه باندې واورېدله ولیدله. موږ سره ډاکټر تقي د فلوریډا سره مڅوي دي. ډاکټر تقي صاحب خدای مو راوله. تاسو ته اوریدونکو کتونکو ته سلامونه. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب، ډېره مهرباني مننه. تاسو باندې انتظار ډېر وکړو خو تقریر ډېر اوږد شو او ډېره مهرباني ستاسو بخښنه هم غواړو ځکه چې وخت ډېر واغسته. هر کله حاضر یو. خو ډاکټر صاحب مهم ټکي د امریکایانو دپاره په دې وینا کې څه وو؟ مهم ټکي سرخط دغه دی چې ښاغلی ټرمپ د خپل د الیکشن منډیټ چې کوم ورته ملاو شوی دی هغه پوره توګه باندې استعمالول غواړي. خپل موقف او پوزیشن یو انچ هم نه دی خوځېدلی. که د ټیرف خبره وي، که د ټیکسز خبره وي، که د سوشل سکیورټي، که د امریکایي ګورنمنټ ډاون سایزینګ وي، د حکومت چې کوم کوشش کوي چې دغه حجم کم کړي هغه په حواله بیا هغه پالیسي چې کوم بایدن مخ وړاندې بوتلي هغه ریورس کول دا خو داخلي توګه باندې دا خبرو باندې ډېر زیات ټینګار وکړو. بیا چې کومې خبرې د خارجي حواله باندې هم کړي دي لکه د تجارت باندې هغه د ټیرفس یا داسې ټیکسیشن وغیره چین، کینیډا، مکسیکو په حواله باندې پاناما کانال هغه هم داسې خبرې دي چې هغه بالکل نیغ په نیغه به امریکایي هیواد کې دننه لوی اثرات به غورځوي.
بیا اخره کې خارجي چارو باندې چې کومه خبرې وکړي هغه خو دومره مهم خبرې دي چې لکه زما په نظر کې خدا یو قسم چې شلم پیړۍ کې موږ ودرې داسې ایونټس لیدلی لکه دویم جنگ عظیم نو وروسته یو ورلد آرډر جوړېدل بیا د سوویت یونین شوروي اتحاد د اړنګېدو نو وروسته حالات عوامل پیدا شو دغه څه قسم یو موقع د تاریخ کې چې هغه آرډر چې کوم کې موږ شو یا موږ ورسره بلد یو یا امریکایي خلک عام توګه باندې د امریکن ورلد آرډر چې څه شي ګڼل کېږي په دې شکل کې کېدې چې پاتې نشي یو بل طرف ته دنیا روانه ده او د کې ډیر زیات انسرټنټی ده غیر یقیني صورتحال ده نو د دې تقریر سره د خپل بیس ته ډیر استقامت ورکړي دي هغه ته ډاک ورکړي دي کم خلک چې د خاغلی ټرمپ مداهین دغه خوخون کې دي هغه ته ډاډ ورکړي دي خو نور خلکو ته پیغور ردی بدی ویل ما خپل عمر کې داسې وینا د امریکایي صدر نه دا اوریدلې چې کم کې د تیر رئیس جمهور په حق لا داسې ردی بدی ویل شوی یو ډیر محترم ایوان ګڼل کیږي نو هغه کې ډیکورم ساتلم په کار وی بیا تاسو دغه مولګر چې د ډیموکراټک ګوند لړخه احتجاج هم پکې وشو خاغلی ال گرین ایوان نشرل شو د سارجنټ فارمز دا یو انیوژل خبره ده نو ډیر څه دي دا خو انپیکول بدایو یو سورزه بغواړي ده صحیح مننه کو ډاکټر تقی و بخشي تاسو ډیر وخت مهم اخیستي تاسو ته شش بغواړو او مننه تاسو د ګډون څخه ډیر مننه ډاکټر صاحب ډیر مهرباني قدرمنو کتونکو اوس په ورشو زموږ همکار محمد اکرام تاسو چې دا وخت د کانګرس ته ودانې بهر ولال د اکرام تاسو ته هر کلی وایي ستړي مشه اکرام تاسو موږ आवाज اورئ تاسو आवाज اورئ مننه کو بیا هم تاسو دا وینا او د صدر ټرمپ د کانګرس چې وکړل تاسو هم اوریدل کوم چې کوم ټکو باندې وای د نن د امریکا هغه کوم مهم موضوعات چې پر باندې دي خبرې وکړې صدر ټرمپ خبرې اکرام دې سره تړلې به یو خبره بلم د بهشته سوالیات ساته چې موږ وختي وی چې د امریکا اقتصاد باندې زیاتې خبرې کوي نو اقتصاد لپاره داسې غټه خبرې یا زه کداوې چې د غټ اعلان سو د امریکا د اقتصاد کولو لپاره خو ول بهشته پښتني جواب ورکړي بالکل شفزاره صاحب او بهشته یقینا خبرې ډېرې زیاتې وکړلې تاسو کو دې تقریر ته وګورئ یا وینا ته وګورئ نو فوشا تقریبا 9 بجې د پاسه منټ د پاسه 9 بجې شروع شو او بالکل تقریبا 11 بجې ختم شو نو 2 غنټو ته نږدې دا تقریر یا وینا و بارنې تګلار باندې پکې خبرو شولې یوکرين پکې ډېر اخره کړاله او وګورئ د ملک دننه په ډېرو خبرو باندې موضوعات باندې خبرو وکړي چې د سلو نزيات ایگزیکټیو آرډرز پاس کړی دي سلور سوا چې کوم ایگزیکټیو آرډرز دي هغه عملي شوي دي د ملک دننه کوم ګامونه اخیستل دي شعیب تاسو خبره ته مرادم ټیکسونو باره کې هغه د ویلې چې کې دې شي لګ ډېر امریکایانو د لپاره په معمولی لکشان سخت وي خو امریکې ته به دا روزګارونه راوړي د اپل د کمپنۍ خبره وکړه چې 300 بلین 500 بلین به هغه په امریکا کې دلته انویسټ کوي د اوپن ای آی خبره وکړه زه هغه صرف یو ټکی راخلم 200 بلین هغه چې په اوپن ای آی کې به انویسټ کیږي په امریکا کې 500 بلین به اپل دلته په امریکا کې لګي د دې نه علاوه یو نوې تجارتي تګلارې براوړي چې څوک هم د دې سره مقابله نشي کولای دی به د امریکای د ټیکسونو باره کې ویلي چې دی به د امریکای چې کم سول یعنی روح ته د هغه تحفظ وکړي نو ښکاری داسې چې هغه خپل چې کومه تګلارې د هغه ته دوام ورکوي د ویلي چې په 13 کلونو کې 20 میلیونه خلک په غیر قانوني توګه باندې د امریکای خاورې ته راوختلي دي د گرینلند خبره وکړه چې دا به برته اخلي د دینه علاوه د پاناما کانال خبره وکړه چې هغه به برته اخلي هغه به ریکلیم کوي په هغه کې چې 80,000 خلک امریکایان په دې کې مړ شوي او دی به د دې اجازه ورنکړي چې دا
چین واخلي دا امریکې بالکل هڅه ورکړې په نامه ته او دا د بچرته هم د اجازه ورنکي امریکې درنه ډېر په تفصیل سره خبرې وکړلې واقعیت په کې بیان کړل ځنې خلک چې په امریکا کې د نوموړي په وینا باندې چې د مجرمانو ډلو د هغوی د کورنۍ غړي وجلې دي ځنې کسان هم راوستل شي د هغې ذکر هم وکړو چې دا کسان څنګه مړ شوي دي یو ډله چې کوم د هغې نوم ډېر زیات یادېږي دا ډېر ګران نوم دی خو ځکه مې کاغذ ته مو کتل ټرین ډي اراګوا دا په نیویارک کې هم دی ویلو چې ګینې په ځینې هوټل باندې دوی قبضه کړې ده د هغې نوم یې واغوستو چې څنګه هغوی ځینې امریکایان وژلي دي هغه یو ترهګر ډله ګرځولې ده د MS-13 په شان او د نورو ترهګرو په شان او ویل چې دا به د دوی لپاره ښه نه وي ډېره بده وي د دې به ورته ډېرې بدې نتیجې ورسیږي یو بل یو خبرې هم وکړله چې په افغانستان کې یو حمله شوه په هغې کې امریکایان وژلي شوي 2023 کې د هغې چې کوم مطلوب کس هغه امریکې ته روان دي هغه به راورسېد پاکستان د حکومت مننه وکړل چې پاکستان حکومت ورسره په دې کې مرسته کړې ده نوم یې وانغوستو دغه کس هغه به په میډیا باندې راشي که څه هم یو نوم اخیستل کېږي موږ میډیا سرچ کړل چې هغه عبدالرحمن اللوګري او د ISK سره تعلق لري خو دا بیا هم دا موږ په نیوز کې په بیلابیلو خبري ادارو کې راغلي دي په خپل دا نوم نه راغستې په دې باندې باس کیږي بلې د یو خبر وکړه چې په امریکا کې به د میزایل ډیفنس جوړوي ګولډن ډوم میزایل ډیفنس سیستم مخکې دی چې کې دي شي دا حالات نو اوس ټیکنالوژي ډېر ایڈوانس شوی دا مخ وړاندې تللی دا نو د دې د وجې نه دا اوس ممکن شوی دا د تاسو ټیرفز خبرو کړو نو په ټیرفز یا چې کوم بهر ملکونه امریکې ته سامانونه راځي د هغې ذکر یې مو وکړو په هغې کې خاص کر 2-3 ملکونه د هندوستان باره کې ویلي چې هندوستان نه چې امریکې ته هندوستان ته چې د امریکې نه کوم سامانونه دي د امریکې په نسبت د هغوی چې کوم ټیرفز دي هغه 100% سیوا دي د سویلي کوریا خبره وکړله چې هغوی 4 چنده ټیکسونه سیوا دي دغه شان دی وایي چې دی به ډېر زر ریسپریکل یعنی چې نورو ملکونو په امریکا باندې کوم ټیکسونه لګولي وي د هغې برابر به ټیکسونه لګوي دا به د اپریل په 2مه نیټه باندې دا ټیکسونه لګول کېږي په اولنی اپریل باندې د نوموړي هم خندل چې دا ځکه نه لګوي چې ځینې سوزونو سره کېدای شي هغه 1 اپریل یا اولنی اپریل د بیوقوفۍ د ورځې په توګه باندې په دنیا کې پیژندل کېږي د دې وجې هغه په دغه ورځ باندې نه لګوي نو ډېرې خبرې وکړلې د یوکراین خبرې مو وکړله چې د یوکراین د دې تقریر نه مخکې په خپل د یوکراین صدر د اعلی چارواکو سره خبرې شوې دي خط یې رالیږلی دی او په خط کې لیکلی شوي دي چې دوی تیار دي چې د امریکې سره تړون وکړي په یوکراین کې جګړه ختمه کړي او د هغې یو حل وباسي او د یوکراین تیار دی چې د امریکې سره د کوم تړون خبره کېږي د معدنیاتو په سر باندې هغه هم وکړي او د خارجه تګلارې په هکله باندې څه داسې مهم ټکي وی چې پر هغه باندې هم بحث وکړئ بهشته یو خو د یوکراین په دې باندې ډېرې خبرې وکړلې چونکې د په دې تقریر یا وینا کې اکثر زیات توجه د ملک دننه په چې کومه تګلارې وي په ایجنډه وي بهر تګلاره باندې ډېرې کمې خبرې وکړل که تاسو دغې ته وګورئ یو بله غټه خبره چې هغه د موږ وړاندې په هغې باندې لږ ډېر بحث هم وکړو هغه د بجټ نو کانګرس باندې غږ وکړو چې د هغه کوم بجټ دی فنډونه دي هغه زر تر زره منظور کړي چې هغه د لاسلیک کړي چې د خپله ایجنډا مخ په وړاندې بوځي د ډوج خبره وکړه ډوج چې امریکا کې ډپارټمنټ اف ګورنمنت افیشنسي ده یعنی په امریکا کې کارکردګي سموي کارکردګي ښه کړي د هغې لپاره چې کوم ګامونه اخیستلی شوي دي د ټرمپ انتظامیې باندې ډېرې نیوکې وکړلې او ډېر داسې پروجیکټونه یاد کړل چې هغه د بایډن انتظامیې باندې د بخښنه غواړم او د بایډن انتظامیه پخوانۍ انتظامیه دغې نه راتلم دا کومې شمېرې چې دي یادې کړې اسې دا خو څه ډېر زیات لکه دا پیسې ډېرې جوړېږي نه چې دومره میلیونونه او بلیونونه ډالر یې مصرف شوي دي که څه هم دا وایي چې دا د انویسټیګیشن دی یا پلټنې شوي دي که دغه لږ زموږ اورېدونکو ته دغه وضاحت وکړي شعیب صاحب هغوی
ډیر نمونه یاد کړل بلابل تفصیلی ورکو په خپل د دې لا داسې کوم بیان مختنه درغله کې د شیداري کیاوي د هغه سره کوم تفصیل وي چې د هغه ذکر کیږي هغه چې کمی شمیرې ویل نو هغه ته بل شمیرې د سزینه راغلي وي یقینا ډپارټمنټ اف ګورنمنت افیشنسي لپاره راغلي به په هغه کې هغه ډیر نمونه یاد کړل چې په موزمبیق کې پس باندې پیسې لګولې کیږي په ځینې ملکونو کې په ایشیا کې په کوم ځایونو کې د تعلیم باندې مختلفو ملکونو کې مختلفو مدنونو کې چې کومه پیسې لګي خو هغه پیسې ډېرې زیاتې وي کنه پیسې ډېرې زیاتې وي خو راتلونکو ورځو کې هم د امریکای په میډیا باندې هم د دې چونکې د کانګرس غړي غونډې ته وینا کې دغه ذکر وکړو یقینا په دې باندې بحثونه کیږي چې په کوم ځایونو کې پیسې لګیدلې دي په کوم ځایونو کې نه لګیدلې نو په دې باندې سوالونه راپورته کیږي یو به د درې سوزونه غیات چې د کوم سوزونه نه وتلې دي د کوم پروجیکټونو نو په هغه کې یو د صحت نړیواله اداره دی یاد کړو چې کوم نړیواله ادارې دی ورلد هیلث ارګنایزیشن نومیات کو انګلیش چې کوم د افیشل یا سرکاري لینګویج یا جبه وګرځوله د فری سپیچ یا د آزادي وینا اجازه ته ورکړې د ګلف اف میکسیکو ګلف اف امریکا کله نو دغه خبره وکړه بل په امریکا کې به صرف دوه جنس وي دوه جندرز به وي میل او فیمیل یعنی خزه او سړی دا به وي د دین علاوه د سړو د خزو په لوبو کې به په هغه باندې بین وي د اشاره هغه ته وایي چې کم سړی د ځان خزه جوړ کی نو د هغه اجازه په د دې بچته هم اجازه نه ورکوي د دام ویل چې د بیلانس فدرال بجټ یعنی په وفاقي چې کم بجټ دی په هغه کې به توازن راولي ټولې بهرنۍ مرستې دی چې هغه منګه بندو هغه بند کړی دي نو موړي د یو اس ای آی ډي امریکا چې نړیواله کوم مرستې کوي دا غي خبره وکړه یو چې موږ د پیرس تړون نه ځان او باسو هغه ته حکم ویل پیرس تړون چې کوم د موسمي بدلون په سر دی او د نړیوال صحت نظام لپاره هغه د کرپټ ټکی استعمال کو کرپټ نړیوال نظام نه ځان وسلې دی د امریکای د هیومن رائټس ارګنایزیشن خبره موکله چې انټي امریکن د امریکای خلاف چې کوم د ملګرو ملتونو دا غي نظام دا کړی دی او وی چې هر نوې ریګولیشن یا قاعده او ضابطې په امریکا کې جوړوي نو لس زړې یا په خوانې چې کمی ریګولیشن دی به ختموي او د دینه علاوه خلکو تم پتر دا خبره دی په دوباره موکله چې د انتظامیه کې ټول څومره وفاقي کارکونکي دي فدرال امپلایز دي هغه د دې پابند کړل چې بل بیرته دفترونو ته راشي او کو څوک نه راځي نو هغه به د خپل نوکرینا لري کولای شي نو تقریر یقینا ډیر وګدو او ډیر چې کم د بهش تاسو خبرو کړل بهرنۍ تګلارې پکې خبرې پکې یقینا نو شولې خو ډیر دا چې کم توجه هغه د ملک دننه په کورنۍ تګلارې باندې د ریسپروسټی دا پالیسی چې کوم د ټریډ په تجارت په حق لچې و په دې حق له هم کولر سم معلومات د قدر ملدونکو سره شریکي د تجارت په حق باندې یو خو دوی خبرې تعرف چې لګي مالیات مالیه یقینا دا یو ډیره په دې باندې بحث نن روان ډیر زیات نن هاورډ لټنیک د امریکای د تجارت سکرټر د سیکریټری دی په دې مخ باندې ټول سیکشن د کابینټ کوم غړي دی هغه موجود خو هاورډ لټنیک نن یو امریکایي میډیا ته ویلو چې کېدې شي امریکای صدر سبالا یو لار روباسي خبره کړو شي خو تر اوسه پورې د دې په خبرو کې چې یو خبره کوم واضحه شوه د صدر ډانلډ ټرمپ په خبرو کې نه ویل چې کېدې شي د اقتصاد لپاره سو مشکل وي خو د وګړي مدیر لپاره بنوي د دې کوم حل روباسي مننه کوم اکرام صاحب چې په دې خبرونه کې را سره تاسو متیا او پر دا مهم ټکی مرسته شریک کړل زموږ ډیر وخت پورې دغلته د کانګرس ودانې مخې ته ناس او بیا دغه وینا اورېده او بیا د هغې داسې مهم ټکي که هم څنګه چې اکرام وویل چې ډېر زیات اوږد تقریر او ډېرې خبرې پکې خو موږ کوشش کوو چې خلاصه یې تاسو ته وړاندې کړو پروډوسر صاحب ماته څه وویل خو زه پوه شوم که نورې پوښتنې حل لري هغه به هم ورسره مطرح کړو ورسره اکرام تاسو مرسره است او زه تاسو سره موږ د چې کوم د ټیرپس خبره کول نو ټیرپس دا یو ټیرپس یا په بهر ملکونو چې امریکای ته کوم سامانونه را لګي نو دا یو ډیر وګد
ډیبیټ او یو بحث دا روان وي سبا له هم پته لګي چې سبا له سکیږي د کینیډا لخوا هم په رد عمل کې ټیکسونه لګیدلي دي او دا 15% دي په میکسیکو باندې لګیدلي میکسیکو لا تر اوسه پورې سن دی ویل خو تاسو دین اندازه لګولې شي چې میکسیکو نه د میکسیکو چې کوم امریکې ته ایکسپورټس دي یعنی هغه برآمدات کې د میکسیکو د ټولو برآمداتو 80% دا امریکې ته راځي نو د میکسیکو سره هغوی به زیات امکان دی چې د امریکې سره به یو تړون ته رسیږي امریکا چې څه غواړي هغه شان ممکن ده هغوی ډېرو څیزونو ته امکان دی کې پوښتنه ده چې دی که د میکسیکو نه دومره څیزونه امریکا ته راځي او په هغې ټیکسونه یا ټیرف لګي نو دی کې به دې سره به په امریکا کې دننه د دغه څیزونو قیمتونه اوچتېږي نه او ګراني به نوره هم نه رامخکې د ډانلډ ټرمپ وایي چې نه ګراني به نه راځي دا د ډانلډ ټرمپ نه د ډانلډ ټرمپ چې کوم کانګرس سیکریټري دا غم وایي چې نه دا به وختي توري خو نه برادي خو په امریکا کې چې کوم اقتصاد پوهان دي او کوم په مالی چارو په خلک دی هغه وایي چې یقینا په بهر ملکونو باندې چې کوم ټیرفز لګي دا په حقیقت کې په امریکا کې دننه په خلکو باندې ټیکس دی ځکه چې دغه چې کوم ټیرف فی دا الټیمیټلی په اخر کې چې څوک هغه سیس اخلي په هغه باندې ځکه چې د هرې کمپنۍ یو پرافټ مارجن وي یعنی یو خاص ګټه وي هغه به نورم کمیږي بیا که دغه ټیرف یا دغه چې کوم ټیکس دی هغه کمپنی په خپل ورکي نو داغه چې کوم اوس پرافټ یا ګټه ده د ګټه هغه کوم شره ده هغه فرض کا 8% ده هغه بیا 15% تا 8% را کمیږي داغه د وجه د هغه کمپنۍ دلته ټولي پبلک کمپنۍ پبلک مطلب پای کې سرمایه‌کاري خلکو کړی نو هغه به نورم را کمیږي نو هغه د لپاره به دا ډیره ګرانه وي تاسو دینه اندازه لګولې شي په امریکا کې د مخ کې نه دا اندازې چې کوم لګیدلې دي په امریکا کې به هر یو گاډي ځکه چې ځنې گاډي ګران دي ځنې ارزان دي نوې گاډي د 3000 نه تر 15000 ډالرو پورې ګران شي هر یو گاډي او په امریکا کې دام سلنه شوې دي چې د هر یو کورنۍ لپاره به راتلونکي کال یعنی دا 2015 کې خرچي د 1000 نه تر 1200 روپو پورې زیات شي دا په دې کال کې نو دا د ګرانۍ هغه ممکنه قسم دی چې هغه که چرته د هر څه عملي کیږي په اوسنی شکل کې نو په امریکا کې د ګرانۍ یره او چانسز هغه زیاتېږي ورسره دا د ګولډ کارت په حق له هم خبرې وکړلې چې د ګولډ کارت یقینا دا خبره چې دا څنګه کارت دی بالکل هغه موږ نه لایره شوم دا ډانلډ ټرمپ وایي چې دی به هغه خلک چې امریکې ته به امریکا ته غواړي هغه به اوس ګولډ کارت اخلي هغه دا به گرین کارت وي د گرین کارت به ورته ملاويږي خو دا په 15 میلیون ډالر ملاويږي 15 میلیون شوي 50 لکه ډالر نو کدا بیا هر یو ملک خپل پیسو کرنسو ته اړي نو هغه نه بیا د دین ډیر زیات جوړیږي خو دی وایي چې په داسې کولو سره به امریکې ته په عربونو ډالر پیسې راشي او امریکا به خپل چې کوم قرض دی په دې سره بیا کم کړي یګم هغه وختي پوښتنه ما کړې و امریکا کې د ګرانۍ د کمولو لپاره داسې اعلان یا داسې سوال شوی دی چې په راتلونکي دومره وخت کې به د ګرانۍ لږه کم شي ځکه امریکایي مطبوعات وایي چې ګرانۍ چې کم دنو هغه په ځای دی چې کم شوی وي لکه نور زیاته شوی د په خاص توګه خوراکي شیزونه چې کم دي د هغې قیمتونو کې څه کمی نه لیدل کېږي شهزاده صاحب نن په دې خبرو اترو کې ډانلډ ټرمپ یو خبر وکړه او هغه د اګو د کمیدو خبر وکړه مجمع کې پر دې باندې بحث کړی و چې د بایدن انتظامیه کې هغه ډېر زیاتې ګرانې شوې وي او د به راکموي خو ډېرو خلکو ته پته لري چې په امریکا کې په وروستیو ورځو کې بلډ فلو یا د چرګانو ناروغي لګېدلې ده او د هغې د وجې په امریکا کې هغې د حد نه زیاتې ګرانې شوې دي 100% ځینو ځایونو کې 80% په نیویارک کې څو ورځې وړاندې مخکې چې موږ کومه خبرونه کتل هغې کې $12 ته درجن هګۍ رسېدلې دي 12 نه زیات دلته په امریکا کې که تاسو کتلي وي نو د $6 نه یو درجن هګۍ د هغې بیه سیوا شوې ده د هغه هګۍ وي چې دا به په $3 یا $3.5 باندې درجن کېدلې اوس و اته دا خو په ډېرو ځایونو کې دي شپږ بالکل کم از کم بیه ده
نو خو تاسو د ګرانۍ خبرو کړل ګرانۍ د لپاره ډیر دومره په اسانه نه راکمېږي د کې ډیر وخت لګي خو په ټیرفز لګيږي نو ډانلډ ټرمپ او د هغه د کابینې ځینې غړي خاص کر تجارتي چې کوم سیکریټري دی هغه وایي چې دا په وختي توګه ډانلډ ټرمپ خپل هغه طرف ته اشاره وکړه چې امریکایانو ته په وختي توګه باندې سخت وخت وي خو چې کوم اقتصاد پوهان دی هغه وایي چې دومره په اسانه باندې کله چې ګرانی راشي او دومره په اسانه نه کمیږي تاسو دې اندازه راځنه لګولې شي چې په 2022 کې کوم ګرانی رااله د امریکې د فدرال ریزرو چیرمن هغه ویلو چې دا ډېر په عرضي توګه باندې دا ګرانی د هغه ګرانی تر اوسه پورې راچلېږي چې 8% د امریکې ګرانی رسیدلې و اوس هم چې کم دینو دا 3% خو شاده 3% نه لګره کوم شوی د فدرال ریزرو د امریکې چې کومه مرکزی بانک د فدرال ریزرو وي هغه ځان ته کوم ټارګټ خو دی په تاریخي توګه باندې هغه 2% دی 2% دا اوس هم ډېره بره ده دې کال کې دا ښکاري چې حالات که چرته دا کېږي نو 2 ځله د انټرست ریټ یا د سود شرط په کې د کمیدو امکان ښکاري خو د حالاتو پرانا کې که چرته ګرانی سیوا کېږي نو د دې امکان هم ورځ په ورځ باندې کمیږي چې کېدای شي د فدرال ریزرو چې کومه اداره ده کمیټي ده هغه د سود په شرکت کې کمی رانولي او د سود شرکت چې دوی کمی راولي هغه اشاریه 15 وي یعنی د 1% سلورمه برخه کمی راولي نو په دې ټول کال کې د 0.5% د کمی توقع یا امکان لیدل کېږي خو که چرته بیرته د ټیکسونو لګیږي او د ټیکسونو په نتیجه کې بیا ګرانی سیوا کېږي نو بیا به فدرال ریزرو چې کوم دی هغه لپاره به دا ګرانه وي چې هغه د سود شر راکمتي ځکه چې په امریکا کې د ګرانۍ کمولو لپاره د فدرال ریزرو یا د مرکزی بانک سره یو ځینې لار چې کوموي هغه د سود شر زیاتول وي چې په مارکیټ کې د پیسو چې کم گردش وي یا پیسې پکې وي هغه پکې کم شي چې د خلکو زیات سامانونو اخستو هغه عمره واستاقت نوي ځکه چې هم په داسې کولو سره په امریکا کې د ګرانۍ چې کومه کچوي یا شروي هغه راکمېږي او دغه د فدرال ریزرو سره یوازینې لارې چې په دې سره کمي او بل دامي چې کله د سود شر کم شي نو ډېر کم نه هغه بیا انویسټمنټ ډېر کوي ډېر خلک پیسې لګوي خلکو سره پیسې په لاسو کې ډېر راشي ځکه چې د سود شر رقم چې خلک گاډي اخیستل شروع کی سوداګانې اخیستل شروع کی هغه په قرض وي او په نقد وي نو دا غي سره ګرانی نور هم سیوا کیږي محمد اکرام نړۍ مننه کوو تاسو څخه واشه ډیره پښتنې دي او تاسو هم داسې بهر د گاډو د پولیسو ډېر اوازونه روان دي د چالت وایي سکیورټي د باندې ډېر دا ټول ملمانه وزینو د اکرام داسې ځکه دی چې التر به د غر سفکاري اکرام ډېره مهرباني ډېره مننه کوم قدر منو دا محمد اکرام سره تفصیل وړاندې کو غټ مهم ټکی دا څنګه تاسو واورید چې د ډېر لوی وینا وا او دغه په 100 منټه کې په دغه خبرې کول یا دغه مهم ټکی ویل ګران دي خو د وایس اف امریکا دیوا د ماخام خبرونه چې کوم دی پاغه کې با په دې نور تفصیلی پروګرامونه کیږي ملمانه برازي او تاسو چې کوم دی دغه خبرونه اوریدلو قتل مهروي د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ دا وینا چې کوم دا د وایس اف امریکا دیوا په فیسبوک ویبپاڼه او دغه شانتي په یوټیوب باندې شته ده مونږ کوشش وکړو چې داغي د تقریر یا وینا چې کوم مهم ټکی دی تاسو ته پښتو کې وړاندې کو څو مغړې وګدا وینا وا نو ځنی خبرې پکې ترجمه شوی ځنی بنې شوی خو دغه وینا ټوله په فیسبوک یوټیوب او ویبپاڼه باندې شته ده تاسو دغه کتل اوردل شي ما خام بعد وایس اف امریکا دیوا هلیو ویب دغه شانتي لوی خبر پښتونخوا او د ټي وي په خبرونه کې په دې وینا باندې د سیډونکو نظر بیا د ډیموکرات پارټي د خبرګون دغه شانتي په امریکا کې د سیډونکو نظر دی وینا ته بیا د امریکا دننه چې کومه مسلې وي چې کوم خارجي مسلې وي یا تګدارې وي هغه ته
په دې وینا کې څومره ځای ورکړی شوی دی، څه داسې نوې خبرې شوي دي، کومې خبرې دي چې هغه زړې خبرې دي. نو دغه ټول به تاسو د وایس اف امریکا ډیوا د ماښام چې کومې خپرونې دي د پاکستان په وخت د ماښام چې شروع کیږي په هغه کې به دغه تفصیل او بیا دلته بیا هم یادونه وکړو چې د سیمې او د نړۍ څخه اگر که تاسو غواړئ ځان باخبره وساتئ نو د وایس اف امریکا ډیوا ویب پاڼه باندې تاسو ټول معلومات ترلاسه کولی شئ. نو ډیوا سره ملتیا ولرئ او دا مهال موږ ته اجازه راکړئ. راکړئ. اجازه راکړئ. ټیکنیکل ملګرو به ډېره مننه وکړو. زموږ ټیکنیکي ټیم چې کوم خپل هغه همکاران چې د دفتر نه بهر وو، اکرام او افتخار حسین، محمد اکرام او افتخار حسین، د خپلو مېلمنو هم مننه کوو چې راله موږ سره په دې خپرونه کې وخت راکړو. زموږ د دې خپرونې پروډیوسران عدنان رشید او کلثوم کاکړ او زموږ ایگزیکټیو پروډیوسره بلکیس جان، د هغې هم ډېره مننه کوو او چې کوم نور ټیکنیکل ټیم دی ما د هغې نه راځي د هغې هم ډېره مننه کوو. او دلته تاسو ته ښه چارې او ښه ورځ غواړو. موږ ته اجازه راکړئ. نو الله مو مل شه. ښه ورځ مو نصیب شه.